د پنځنوي کال په خوښه د واده پروګرام ته شرغله. مننه مننه. نن مو د دې پروګرام تابعیا ځکه کړی ده چې انجونې په خپله خوښه ځان ته خاوند غوره کړي. یو هلک او یوه انجلۍ به درس ته راځي او خپلې ښېګڼې به یو بل ته وایي. نو زه ستاسې څخه هیله کوم چې یوه یوه جوړه درس ته راسي. تاسو نو کوي ستاسې ما ته نو کوي لاره او وای ور په کتار کې راسه. په کتار کې درېدلو کسانو ته دروسه نمبر رسېدلی دي. که نجونې ټولې خلاص وي نو زه خو به بې واده پاتې شم. سمه ده، څنګه چې ستاسې خوښه وي. ډېره مننه. ستا څنګه خاوند په کار دی؟ چې ته هر رقم وایه زه به هغسې سم. کوچنیان به دې هم زه در وځم، ډوډۍ به هم زه در پخوم. او پاتې شو هغه وخت چې هغه ماښام دی، په هغې کې به زه تا ته نڅا کوم. زما نڅا هم زده ده، هر څه درته کومه، ستا په اشارو به رخصېږم. خو د اوس زمانې د ځوانانو بیا مور او پلار ورور هېڅ فکر مه کوه، زه هېڅوک نه لرم. ډېر ښه، خو بیا هم زما داسې ځوان په کار دی چې د سپي په څېر په ما پسې وي. چې زه څه وایم دی هغسې وکړي او هر ځای ځم دی راپسې وي. څه سو؟ داسې سپی څنګه دي؟ ګوره نوی نوی سپی یم، ما تر اوسه پورې سپیتانه نه ده کړې. خو زه ستا سره ژمنه کوم چې په څو ورځو کې به زه تا ته سم دم سپی سم. خو ګوره چې ما ته یاوه نه وایه، که نه نو زما زړه به مات شي. په اوس وخت کې د سپیانو څونه عزت دی یاره. راجو، اے راجو، ته څه وخته بیدېږې؟ پورته سه. څوک یې؟ تاسو څه ته ولاړ یاست؟ اوس خپل کار وکړي. او ته زما دوست یې که دښمن یې؟ دواړه. کښېنه، دا څه کیسه ده؟ دا ته اوس څه شکه؟ ما څونه ښه خوب لیدی. هرې خواته نجونې نجونې وې. د یوې دوو سره خو ما بیخي واده کوي، او په دغه وخت کې تا پر ما اوبه وپاشلې. دا څه دی؟ ته دا نه غواړې چې ستا دې ورېندارې ورېرېګانې وراراګان دي او زما یو ښه خوشحاله کورنۍ یې؟ دا کار به حتماً زما تر واده وروسته زه کوم. لیونۍ، زه تر تا مشر یم، لومړی به زما واده کېږي. دا کار ته اوس نه کوم. اے راجو، یو موټروان راغلی و، موټر مې ورسموي. هغه یوه لور لري، ما خبره ورسره وکړه. راتلونکې اونۍ لیدو ته ورځو. اوهو دیپکه، ته اوس ورته ګوره، زه به دونه خواري وکاږم، د واده دپاره به دونه پیسې پیدا کړم. دیپکه، ته نه پوهېږې یاره، زه خو په واده پسې مرمه یاره. ای صاحبه، پلنډي راکه. نور شیان شته؟ یا نور شیان نشته. د دې لږ شیان دپاره پلنډي ته څه اړتیا ده؟ اوه وروره، دا ستا کار دی، د دې لارې ته خپل ځان ته روزي پیدا کړه. ولې ته یاره ګوله د خولې څه باسې؟ راځه. بیخي ډېر شیان دي، نه دي راخیستې؟ هوله، پر صاحب لکه چې پیسې بیخي بار دي. ته څه په خبره؟ ای وروره، ای صاحبه، صاحبه ستا بس چې؟ ای صاحبه، موږ پلنډیان یو، بی ایمانه نه یو. شانجې پرېښول وجې ځغستل. ها در وینېسه. مننه یاره. د خیر دی، پروا نه کوي. ستا خو د مو غیرت د کاچاک مال و پلنډي نمبر یو ته you
دی امیر صاحب د نړۍ بارونه پورته کول خو زموږ کار دی خو د ټولنې د مرداري بار پورته کول بیا ستاسو کار دی نو آیا دا به هم اوس موږ کو ای ځوانه ښه وا نن خو دا دی تازه بندي کړم خو بچی په یاد یې لره چې په کومه ورځ زه خلاصم نو بیا به زه و تا ته در وښیم چې د سیره څو پخیږي وینې امیر صاحب اختار راکی داس خلک په مقابلو کې ولې نه وژنې او ته بیا واوره اختار مرکو زه شاو مخته هیڅوک نه لرم نړۍ زما کور دی بس تمځای مې ځای دی چې کله چې زړه وغواړي نو راسه راجو زما نوم دی او خلک د ناز راته وایي پلنډین نمبر یو कहीं जो लड़की कंवारी पीछे पीछे उसके भागे मुझको सताए पागल कंवारा बेचैन रातों को जागे देखे कहीं जो लड़की कंवारी पीछे पीछे उसके भागे मुझको सताए पागल कंवारा बेचैन रातों को जागे मेरी बात न माने दर्द न जाने मेरी बात न माने मेरा दर्द न जाने दीवाना है मेरा मन कूली नंबर वन मैं कूली नंबर वन कूली नंबर वन हाँ मैं कूली नंबर वन पूरे जम के बजाऊंगा बाजा माना के खाली है जेब मेरी लेकिन मैं दिल का हूँ राजा होंगे अधूरे सपने भी पूरे जम के बजाऊंगा बाजा माना के खाली है जेब मेरी लेकिन मैं दिल का हूँ राजा नया बैंड बजेगा नया बैंड बजेगा नया रंग सजेगा बन जाऊंगा मैं सजन कूली नंबर वन मैं कूली नंबर वन कूली नंबर वन हाँ मैं कूली नंबर वन पैसा कमाना मौज मनाना पैसा कमाना मौज मनाना सारे जहां का बोझ उठाना मेहनत मेरा जीवन कूली नंबर वन मैं कूली नंबर वन कूली
لکه چې ځای مو را ورسېدې. راځه پنډیته راکښته سه. صاحبه غوټې در سره واخم چې لاس ورنه وړې. رنګ خو دې د غله معلومېږي. که چې دا زموږ غوټې وځغلولې نو صاحبه که غوټې نه راکوې نو مې راکوه، خو په غله مه راته وه. زما نوم پرنډي نمبر یو دی. زویه خطا ځینې وسوه، سپین ژرې سړی دی. ځه ولاړ سه ولاړ سه. دا اوس سړی دی که غویې؟ پنډیته چې بله ورځ داسې څوک رانولې، که نه به ګونۍ کښې بې وپېچم کثافتدانۍ ته بې واستوم. سمه ده سمه ده، ولاړ سه ولاړ سه. ولې ناحقه د خلکو سره جنجال کوې؟ درځه د مقصد خبره به وکړو. وګوره، ما ستاسو د زوی دوستي په څونه ښه کورنۍ کښې در وکړه. رښتیا هم؟ هغو نقدې 50,000 روپۍ تاسو ته په پوړني کښې درکړې. کرار ستا مژور ته یې 100 ګرامه سره زر ورکړه. کرار څخېږه کرار. ستا وزوی ته یې د سرو زرو انګوشترۍ هم ورکړه. پنډیت ته یو څوک مې واوري. ګوره، دا هر څه ما سره در ورسول. اوس داسې وکړه، زما کمیشن راکړه. کمیشن؟ و کمیشن. څونه؟ 1000 روپۍ. 1000 روپۍ؟ و بس 1000 روپۍ. سمه ده، سبا راسه چې دا راکړم. ولې اوس نه راکوې؟ اووی درته مې وویل چې نن نشته، سبا بیا درکړم. اووی ای بوډا، اوس یې ورکړه. اووی زما خو یې هرڅ په پنډي ته هغه داسې دی چې ته کمیشن غواړې. دا دې وایه خوله. واه ډېر ښه مشره، په راجبه ښه موقع دې زما کمیشن راکړې. ای بوډاګا، ژر کوه پیسې را وباسه. درسغاله پنډیته، درسغاله. ای انجلۍ، ته بیا چېرې پټېږې؟ راکه د سکول. ایناکه زما د سکول، ایناکه ایناکه زما د سکول. د بیا کل زامون زموږ اډه را بدنامه کوي. ولاړ سې سپین ژرو. راکه بخښنه ځینې وغواړه. وا ما ته بخښه وکړه زویه، ما سره ډېره غټه تېروتنه وسوه چې ما تا ته بدو رد وویل. زویه، تازه وژغورلم، پر ما دې احسان وکړ. ای صاحبه، موږ د کار پیسې اخلو، د احسان ده نه. او وای پیسې که نه اخلې، لږ تر لږه لاس خو راکه. د غیرتمن سړي لاس نیول و ما ته ډېر ښه خوند راکوي. په لاس کښې دې ډېر زور دی. وخانده یاره. وم وخانده. زه پنډیت واده رام. پنډي نمبر یو. واه ګوره پنډیته، چې انجلۍ وګورو نو موږ د شپې په اورګاډي کښې بېرته ځو. ولې نه ولې نه، خو تاسو د اورګاډي ټکټان کړي دي؟ هو ټکټان مو کړي دي. دا غوټه چا را وغورځول؟ ما. اوهو نمبر یو، یو څه احتیاط کوه. که اوس پر دا زوم مښتې وای نو تیار واده بیا پاته سوی وای. تاسو موټر ته وخېژئ. راځه زویه. زه در ځمه، تاسو وخېژئ وخېژئ. او وای ته انسان یې که څه بلا یې، لاندې را تاسه. اوهو پنډیت صاحب، و دا اوس ته چېرې روان یې؟ د نجلۍ دخوا که د هلک دخوا؟ د هلک دخوا. دا ستا ده خو ډېره ښه کیسه ده یاره، کله د نجونو دخوا او کله د هلکانو دخوا. او وای د هغې مې کار دی، زه د ودو کولو کار پوه یم. او زما نوم دی واده رام کورودان. کورودان؟ تا واده کړی دی؟ او وای ته یې اوس پوښتنه کوې؟ ولې؟ تا ته مو اړتیا نشته. ته خو ووایه څه کیسه ده. اوهو زما یو انډیوال دی، دیپک مستري، هغه مې د واده خبرې شروع کړې دي. ګورو چې څه کېږي. مقصد زما کمیشن ولاړې. و دغسې ولاړ. ای پنډیته، څه وسوه؟ ته اوس چېرې روان یې؟ شیرپور ته. شیرپور ته؟ هلک ته انجلۍ ورښکاره کوم، پیسې ګټم.
نجلی څنګه ده؟ څنګه ده؟ داسې ده. ده لیونی کی؟ اوهو پندیت صاحب، دا نجلی خو ډېره ښایسته ده. زه خو پر دې مین شوم. اوهو پندیت صاحب، ته یو کار وکړه. څه شی؟ هغه زما نجلی و دې ته ور وغواړه، د دې نجلی و ما ته را وغواړه، زما قبوله ده پندیته. وای نمبر یوه په سب کې څه بچیه، دا واده د دې سره نه شي کېدای. ولې؟ دا د ډېرې شتمنۍ کورنۍ ده. که دا نجلی غریبه وای هم زما خوښه وه، ورته وایه په یوه جوړه کالو کې مې قبوله. او وای ته راکه دا عکس، ځان خو په وایې ما بله په وډه به. او وای دوی دا ستا غونډې په درزنو مزدوران لري. پندیته څه شی؟ اوهو دې ته ووا چې واده راسره وکړي، مزدوري به هم کوم. او وای زه دا بیا عقل څنګه پوه کړم؟ اے پندیت صاحب، ته خو مازې ورته ووا، ته خو مازې ورته ووا، پر سر به کښېنم. یعنې هلته هم مزدوري کوې؟ اوهو نو مزدور خو به مزدوري کوي که نه، لکه تا غونډې د خلکو ودونه نور کوي. مورجانې ستاسو زوی هوشارچند صاحب تر اوسه نه رالی. رالی؟ سلام. سلام. زبیدوب چودری هوشیار چند شکارپوری بروت والا دی. ستا په لیدو ډېر خوشحاله شوم. الوش دا ته تکه ته به زما په لیدلو خوشحاله سوی، خو زه ستا په لیدلو خوشحاله سوی یم. که دا د دې زبواري دسته چیشتي دا ته څه کوې؟ خواران میلمانه دي، د څه وخته تا ته منتظر دي؟ نو منتظر دي بیا خو نه دي راغوښتي، هېڅ کله ګرابلې په کور کې کښېره. چیشتي وروره، تی خیرات غواړي؟ او وای یا صاحبه، موږ تا ته خیرات خوارش کارو. تو خو مودې ته پرېږده چې ځانونه درته معرفي کړو. زما نوم واده رام کورودان دی، زه خلکو ته ودونه ور پیدا کوم. مقصد د ودودو د لالې څنګه راغلی یې؟ زه خبر شوم چې ته د لور دپاره په هلک پسې ګرځې، نو ځکه ما هلک ته ځانه سره راوستی. دی د هلک پلار شام سندر صاحب دی. سلام. او هلک دی دی ګډو. سلام. او دا یې مور ده. سلام. نو نجلۍ را وغواړه، هلک به نجلۍ وګورې. که چیرې دوی یو بل سره خوښ کړل، نو نورې خبرې به موږ او تاسو بیا پر قراره وکړو. مالتي چې درسته وخته زما د ستونزې څخه د حکم کولو اواز دی راوتلی، نو تر هغه وخته پورې بېته ګزه در غواړې. زه یې پلا دی به لوبوه به د خپل دماغ په زور سره د دې حیثیت به لوبوه به. که د دې حیثیت تر ما زیات ولو، نو بیا به زما لور ودې ته راځي. پوه شوې کوړه؟ واخت دیانه د خپل شهر څخه تر دې ځګي پورې تی په څېره کې موټر کې رالست. په بس کې. څه شی؟ په بس کې. په بس کې وګټ کوې دې ته په برکار راوایې لور دې غواړي، نو په بس کې راځې. وایي زما به درګاته چې په کې روبه راځي، نو په شخصي موټر کې راځي. او دوی خپل شخصي موټر لا نه لري، دوی دوی مس کې راځي. ګوره صاحبه، دا اوس ته څنګه خبرې کوې؟ ټوک چپ څه بډۍ زما به زه کار پېښه وي. او تا ته وایم د ودو دلاله، زه و تا ته در وښه وایم چې زما څنګه زوب به کار دی، چې په دولت په جایداد او په حیثیت کې تر ما پنځوس واره بالای. او بل مزدوران یې باید د کلي تر خلکو لا ډېر وي. د کور مزدور یې لا باید په شخصي موټر کې سپرېږي، د دې رقم په بس نه زړېږي. او چې بل وخت دی بیا شر به خلک رانه ولې، چې پنځوس ښځه ورته وکړې لا بیا هم دوی درته راسي. ولې پنډته، موږ په تا څه کړي دي چې تا له موږ سره داسې وکړه او په دې دونی بې عزته کړو؟ راځئ ځي ولاړ سي. که د نجونو پلرونو د خلکو سره دا رنګه وضعیت کوئ، نو لوڼې بیا پر کور زړې سي. نو په کرار دی ورکه به کښېنه، خبرې به کوې. نو لوڼې بیا پر کور زړې سي. تا ته وایم ته نو څه کوې چې دلته دی فربار راته کښېنه سنجې لکه بور چې جبړی؟ ځه ولاړ سي. ووځې ځم، خو حتمن بېرته راځم. یا چې ګسره اډې سي یا راځم خو حتمن. څه د پیرې چې وار رانسم طاقت مې نه کېږي. ته و باید اختار کې یا اختار نه در کوم، خو حتمن به یواری راځم، حتمن به راځم. پلنډې او وای ته د یو پلنډې دپاره په مرکه و ما ته راغلې دی پکه. نو څه وسوه؟ زه بخښنه غواړم، ته نو بیا چیرې داسې خان یې؟ ته خو موټروان یې. وو نو څه شی چې موټروان یم؟ عزتداره سړی یم، د لکاو موټر چلوم. پلنډې نو څه شی وام؟ پلنډې نو څه شی پر درې ګزې پیدا سوی یې او په دولتي روغتون کې بې غوسلو بې کفانه مړ سي. داسې وګڼه چې ما ومنل، دوستي مې در سره وکړه او سبا د بسانو احتساب سي، ته خو به د لوږې مړ سي. زما لور ته به څه ورکوې؟ نو ستا په څه؟ هغه زما ښځه ده، فکر کوم ساعتم یې. ستا په څه ولې لیدی؟
دخپل و من لچ دای پکیر دی پکیر اے وسو زما کو ٹھنگ چپلا خور کاش کم تا چاتو ہے پکیر اے نو تکے بچا در تو ہم زہ زہ ورسا کوٹ پورتا کوا او ہو نو پجن اڑی کے چوک ندی پلنڈی د چاغه مون په شادي د چا پورنا او د شا خوشالي او رزله ته خو پر جمزه کلا بار پکمو راست مرسي اوه هغه راست خو بزخي راتونه وکم انجلی ته خو ما خوښ اسمه مگر پلار دې شندای سړی نه دی په دې کور کې موږ دوستي نه کوو شته خو بعد نه پرېز ده پرېز ده راځو درځه درځه اے ودره ودره اے راجو بس راغلی درځه اوه ته ورسه زه د چا د پاره خوري وکړم وعده نه غسه نه کیږي ورسه زه خو ورځم او تاتا وام دو دو دلالة زيو تاتا قواش وام چز باسق زوب بكادي چ پا دولت پا جايداد او پا حيثيات كي تربا في زواز وارا بالاي او بل مزدراني باید دا كل ترخل قولا ديري دا كور بزدير الا باید با شخصي بوتر كسپرير دا ديرا كم پا بس نزي ديجي سنگه انم بريوا ها ولي داس ناس يه تو خود انجلي جي دولو تطللي ويدا وادا كار دي وزو دو جخي جي سنجلي او پا ور دي وسوز وادا ولی سواسوا او یارا غرزل تد وو پیسو موټروان هغه بیا کل ماته وای چې تاسو پلانډان پر درې غزی پیدا کیږي او بیا کپانه په دولتي روختنو کې مري نو د بیا کل زور ته څه شي موږ د انجلی د دوه تور غلیو د سپکړو خدای به دې په ټکر کې مړ کی نو بیا کل زو د انجلی ستا خوښه ده اے پندیت خدای می مغزه ډیره درد سره یی شي انا موټروان زه ډیر سپکړلم او کمی تام نس پکاوی کوشش وکینو نو شبه نی تو خو یو واری دای واستر ګرونه کا او د جینجلی اکس ته خو ګوره ا وستی مغزه پر ځای سواله ا او یار ها هغه د دوه پیسو موټروان زه دونه سپکړم تا خو ول چې دا ډیر شته مونی کورنی څخه ده نو تو وای چې الته به څونه سپکسم او وای ولې به سپکېږي ما او تا ملګری یو د نن څخه ستا سپکاوی زما سپکاوی دی او زما سپکاوی ستا سپکاوی دی ګوره ستا کار دی د دې انجلۍ سره واده کول او زما کار دی د دې انجلۍ د پلار مغروري ورکول لږ درواغ ویلی شې یا تر اوسه خو مې نه دي ویلي وایه دې د دې سره مینه کوې په مینه کې هر څه جایز دی وژه نیځه ته اشرف پندیت صاحب ستاسو به څه رقم ناټک کوئ په دې زه هېڅ نه پوهېږم چې دی پر انجلۍ مین سوی دی دا د ده د ژوند خبره ده راته ووایه زه څه وکړم د ده دپاره باید یوه نوې دریشي پیدا کړو پیدا سوه نور وایه او یو دانه موټر پیدا کړو موټر و دا دی موټر خو دا دی مرسډیز څه مې دوه تیې راوستلې دي تر یوې میاشتې پورې خاوند نه راځي کار کېږي کار کېږي نه کار وسو یاره جواب څه دی پکه اے پندیت ها ته خو مونږ نه پوهځنه اے دی پکه ها ته خو پر ما پام کې او یاره ته فکر مکه و زه در سره یم او وای نمبر یو وز دای نه ستان دیوال دی او نه زه پندیت یم وز دای ستا موټر وان دی او زه ستا سیکرټر یم وس یو نو پیدا چې د خانانو پر رقم چمونه کوا نور نو داس پک او د پلانډیانو حرکتونه مکوه د شوای او هغه تمثيل چې ما در شو ولیدي هغه کوا وس حالت به غمه قرار کړنه اوي اوي څه وسو فکر کوم موټر ګرم سو او وای څه خوړین موټر دی را روان کړی دی ها فنی ملار کی دادی ودرې دی اے ودرې زه ودرې زه ودرې زه استاد اس قرآن چا پانا د سرستا د زموږ موټر خراب سو وروره بخښنه غواړم دا سدی چې الته مشر انجنیر صاحب و ماته منتظر دی پر ما ډیر نه وخت دی مشر انجنیر چیرې آخواته چیر چې هغه فابریکه جوړېږي هلته د چیش فابریکه د سیمنټ فابریکه صاحب ته نه یې په خبر هلته ډېره غټه د سیمنټ فابریکه جوړېږي ښه ښه ځه نو ځمه زه خپل صاحب درې ځای رسوم سمه ده عجبه کلی دی یاره شالینی آه شالینی آه شالینی دا څه سواله اره دا خود عکس انجلی ده او ته چیرې یې اره په دې څه وسو
خوره کی؟ تاستا تی ملول تی بانی جولی کی؟ اه؟ دا تکوی وان دا تکوی ماما جانا ماما جانا تاسو دوالی دا پلدی خلقو سر تکوی دی دی کول سر دی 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 وان دی دی کول سر دی چا تا مگولی دی تو سوکه؟ دی می وست داغه دی چی و خوالل پا دی کلی که یه اوتال ستاکه نسته بوتال؟ زه دوله دی سلاب نتیسم اوه دای پا غاش که بخیر دی پا دی کلی که یه اوشو اوتال ستا دل تا تماوال نسته تا دا اوتال که بلی که؟ نو شازاده صاحب بچی ری ووسی پا لمری زل دا کلی تر اغلی دی شازاده صاحب؟ دی شازاده صاحب دی؟ و دا سیاتر چولو لویش تا من د گجندرا پرتاب زوی مهندرا پرتاب دی نو دا از موز پا کلی که تیز که ای دا سیمیلتو پابریکا جوڑه ای دا سیمیلتو سکتر استا خبر ویجل دا پایپ ستار و چال نستا نخوز ما در اطلو ترمخه بجی جوڑه وی او بخشی سایه بود چطل اینو کلیوالو تو بوم بخشلی وی ما دا خوزیب مالتی دا پارا دای بیشی صدوان دی اوز با موش چی رو سی جو تاسو از ما پا کول کی ووستی از ما پا کول کی اوز موش دونه پاتس و چه دا پکیرانو کرا بوسی جو دیتا خوله که چیزه دا لنگستا پا کل مال میزم خودی خبال نیدی چیزه دا تو نغتی کورانی تخیم تاسو بز مز کول تزی داغه سم نه پرزم کاکا تاسو بز مسکره وسی زی مسکره مسلوانه واسه مرتل جر راوله اغه ساستا وز مرتل ستا دی و دا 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 سگی دی بیا دا سی لکی دا دا موتروان سره کشنه سامده شنه دلده دلوانه که مسلوانه زما پتلون ساستا دی زما جانکارتم سای ساد از ما خلیم سای ساد از ما اینکیم سای سادی اه اه سوه کیش ری پچی بیاتر روایی از ما پا کالو دی کست وسو یه ویز خود ایشتی اختیاری زم سا اخسی سا ده کلودانی ولول اه گوزه ده به سرکاش که کمیدی که دی شروع کری دا ده سرکاش دیامه ندی قدیری گرانی دی امریکایی جول دی بسه ده سه ولی اخسی جانه زموز کلی سه ده سنگاپول سه سا زاده سا بغلی دی اخشه جانه سا پل بدان بدوان اولستان نیه لکه دا آغا سلطی دا پیسو بستی دی دا جنکت دا اینکی دا خولی دا طول آغا ما تلاک لی دا تا بیکه بیکه پاسه دا سمنی سه سینتی دا سی بیجی تروه سا جلدلی دی اخشه جانه زخوان چی دا آغا سا که خپل زم جول که اخشه جانه مانتی خوب بول سا لپچالی که دایسی چی و ماو تاسو یو کشنی هیواد لا لانیستی چنی هیواد را رسی سر پلار بچی ده او یو بیمار او چنباز انسار بی او تو او شازاده بی دلوی زبی لاولم او ده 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 او ده زیبانی دیمه دل دیجار فخوش شیرزه داری داری اولوه تو اه اه و ابدتی چه شازاده بوله ده بایسی یو بیمار او چنباز انساری اخسی جانه تو خوناکی پلال چا بندی سکه اگه بیمانه نزی اغه ایمانداله دی ایمانداله؟ دا تنیم ساو پابلیکو تستن دا اغه مزدولان دونه پیسه للی تستا سلان نسته سابه ده سابه ده خدا سره تا چی رو ولی دی بلی منو چیلی ولی دی پلاله می ولی دی وست ماخ پل کل تلاوستل دو دیز بش بکی که چشکی یو دیل اغا تا دا سمیتو پابلیکا جوره ای سمیتو پابلیکا؟ واه سه واه واه اگه وست چی دیگی؟ دی وست اغم زکی لی دوتا و لالل چیزی پابلیکا جوره ای رزا رزا اخشه دیانه اخشه دیانه برو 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 بسته دوالم شه اغا زای دادی نمبر یوه ده هوشار چند چودرش که لیدل و مر او تاسو لگه زای سخه پیلوو دیپکه تیو کار وکر اوغ انجینر ندی تا هغه تا ورسا تنگ یک تنگ مانا په عذاب یک ورسا زدر زما جر ورسا اے صاحب دا تاسو کوم فلم جوړوي او وای فلم ملم نه جوړو مر سر بیا کو د ما خيسته سر ولي مسخره ویل را سره کې خدا را کمره لا در سره ده نو ویلی وای چې فلم نه جوړو او وای وای په عذاب یې دلته د سمیت فابریکا جوړیږي ولي صاحب په عذاب یې ولي په عذاب یې ها دغه چې ځه ځه صاحب دا کلی خلق ډیر بیا اکلانه او بیا سواده دي څوک خپل کار ته نه پرېږدي یو انجینر خو د دې کلیوالو د لاسه ځان وژنه وکړه دا څه وایې و ته فکر مه کوه موږ هلته کښېنو
که یو چا تاسو په عذاب ولاست موږ ته یې راواستوه موږ یې پوه کوو سمه ده پلنډي ته یې او شیان ما در سره راخیستې دي سم ودرېږه چپسې ښکار راورسېدی ژر کوه سم کښېنه وایي دا ژبه سړی دی یې وروه دی د څه کیسه دی او وای زما څخه نه زموږ صاحب هلته ناست دی ورته د هغه څه پوښتنه وکړه ای دی راشې یا سکلشي بله ته ګوره دا زموږ د سمیټو فابریکه چې ده هغه کوچنۍ درخته نه ده د هغې سره باید جوړه سي صاحبه څنګه چې ته وایه انجینر صاحب هغسې کار کوي صاحبه ډېر ښه دا زموږ د سمیټو فابریکه چې ده که نه هغه څلور سوه فوټه باید لاندې او یوازې سل فوټه باید لوړې تر څو نړۍ ته دا معلومه نه سي چې دا فابریکه څونه خطر او زما هلیکاپټر ته هلته میدان جوړ کړي هلته به کښته کېږي او د شان خواته د اورګاډي تمځای جوړ کړه د اورګاډي تمځای څه دپاره صاحب شان به څنګه راځي خو صاحبه د هغه دپاره اجازه ته د هغه فکر مه کوه ما د صدراعظم سره خبرې کړې دي ډېر ښه صاحب او وایي څه شی دی د اورګاډي تمځای جوړ سوی نه دی پلانډیان بیا دا جې راشروع سوه صاحبه دا د کلي مسکینان خلک دلته راځي ته فکر مه کوه زه بیا ته داسې وکړه ته یو مزدوري په لاس ورکړه سمه ده صاحب ګوره دلته ګرمي بیخي ډېره ده زه ځم په خپل ای سي بي سي ډي سي موټر کې کښېنم سمه ده صاحب درځم دی څه شی دی څه شی دی یې هغه ایسی موټر خو څه خو بي سي دي سي به ستره موټر او هوز مور صاحب ډېر غټ غټ موټران لري ته وس لار څه بیا به د پلنډي کاردار کو او وای ته پر داغه ځای ولاړی هی بډاګه ته خو ډېر ګټ سړی دی څو دې پیسې دار دی و دې ته خو به زه خا به خاخ په لور روښ کوم د دو پر پرور پر وزم او بیا ورته وایم چې اې خاد او پیسې دار دې ساده به خو رګوچ بسکیټ د لور سره وعده وکړه ژرکوه خورکی موږ د ماما کور ته ولي رالو وره ته داسې وکړه ته د دې دروازې سره ودرېږه که یو څوک رالی نو ما ته راږغ کوه زه اوس پسچي راځم Yeah.
देंगे तुझको जवानी जब नींद आए ना रातों को रानी करने लगे तंग तुझको जवानी धड़कन सताए जादू जगाए मौसम करे छेड़खानी जब जब न पे आए निखार हमारी गली आ जाना لور دې وایې خبرې وسولې نو ته به دې وایې ځواب نمبر یو بوډا راغلی ونیسه ناټک شروع کړه اما دایې وزما ارڅه پیا دې کړتی یا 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 دا نسی کېدای دا هیڅ کله نسی کېدای شاهزاده ونه نسی کېدای ته ځان ته وګوره او هغه د دوه پیسو مسکین نو شهر چن چودری ته وګوره وس به نو ته د هغه د لور سره واده کې تر دوه خو زموږ د کور مزدوران لا شې دي زه د هغه د لور سره مینه کوم هغه زما خوښه ده بس زبل څوک نه غواړم خود دې خواره بشکی مسكين د لور سره وا کول ساده شان سره نشوي مینه ذات پات کوم کبیل رنگ روغن ته نه ګورس کرشي مینه خو رند ده یاره نو څه وسو چې چودری زمر سیال نه دی زبه د هغه د لور سره د واده کول ورسته و هغه ته درې څلور پاپیکې ډالی کوم نو د هغه ورسته به د هغه حیثیت پخپله لورسی وا یا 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 شاهزاده صاحب چې په خطا کې لا دا کار ونه کې که په سنگاپور کې ستاسو پلار په دې کیسه خبر سو نو هغه به قیامت جوړ کړي اوس که قیامت کېږي او که هر ټکل ویږي زه دا وعده حتمن کوم هنګیا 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 چې زه ژوندیم دا وعده نسی کېدای ویل یې تور به کېږي که چېرې سبا دې به دوستي سره رسېدلې د دفتر حقي خشې حکمت دې دلته د راتګ اجازه چا درته وایي زه دې بعضې کیسې د پاره د به بس په توګه تیار یم بیا خو لا بیا دې وعده کړې او شاهزاده صاحب ته فکر وکړه زه به تاته وعده درکوم زه یې به تا حتمن په شاهزاده صاحب باندې کوډ کړی دی او خپل لور دی په دغه پسې کړی دی کنی نو ساه غونډه عادي انسان دا وسته وا عادي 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 ما اخسي کوم زل جلیب مزکل لی جربه وا په سنگاپور کې د یو تشنا پر یو زرو یو جریب مزکه جوړ شو زه هم دا وسته د پلار ته ټلیفون ورکوم ای بکه وای خبره وای رسکی چی سیب ای وای ده سکه یاره سه ته رسکی چی یو سه سر خلاص که یاره او وای ته سر خلاص که یاره ده ده پلار در تا ته ندید در معلوم ده هر خبری سر ده توپنچه پر زای توپ را اخلی ای وای یاره بوشتی با وعده ورو که گسه به چوک پا خبر ندیسی او تر وعده ورسته ای وای تر وعده ورسته با ورس پفشو که بروه لوشو بخشنه به جلو مغوارو کسه به ده زی پر زی در خط بکم حقا بیاتا و که زیر نکوم ای وای یاره تم وای اخلی ده گرد جو اخلی خوشحال اسمی
دوستی کوو خبره زره وسبه زوبه چیریه مبارک دیشه واه مشته اجازه ده چی درسو ای وای پشته بیا ولی که سهبه پر دوبر سرگو بخده ای راوله پر برنو الهر درسته جارو کوب تیش دل تا در اتاق اجازه غواره نومت ده ای سیجی لکه ای بچه هشی ده پکیر سپا کروهد دواده و رد درسه را تاکو یو چه سوغات مراوری دی لوری در راوه اخله سامنه اوله سم تاریخ چنگه دی ای وای پول خونده وردی اشه زویا یوازی را غلیه پلار دی نه در سر را غلی اینگا چه نبوم ما اینگا بوم اگه ده تسه که تی گواری چه دوستی ده زلویسی ما او کار زل پریشده ای اوشیارا تا دیر اوشیاری مکوه شهر تولار سلش تر لش دو دی کور خوب گوره دانا جان سوای ایس نوی شهر تولار سه دو دی کور ده و گوره چه وکه پوکا حتما یه او گواره چه هر وقتی زلی وی گواره مجھ حس نی وکنه لرو نگا چنگا پاو چنگا چنگا اینا ما دا چو دی وی راسه وی گواره نو ولی نورزی سبه ده اگه زبسته ده زد در پرکم سبه و شرط زم زرو ده را دسم نوسته کوته بو بو گواره کما کوته سینگه کما کوته ده ده مقصد داده چه تا کما کوته گواره مالا بر هل والا پالی هل والا کجو همینی والا هر ایوا چه گواره ای وی تو خیسی دکی خبی دی که اگه دوی دیر کوته لری ای چستی خوشی اگر اشکرکی منگا پنام تا چین تام شاشون چی وا جوا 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 نو راس از مرد جو همینی کوته با او گواره چه نومی دی راج محل ها راج محل یم شا چون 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 یم یم تک ویلا سونو مسلمو سیتی دی او وای پدا نانا ولا تا نانا ولا تا تما تلاو بتا دا راځي او وای پندیتا اخرون پدی خلکو بنجانه کی یار په ما بس کی تر میچن وهلو خدا د پلډی کار ډیر شد یار او وای نمبر یو به ډیر رما دا کوم کوټی چې زه خوشار چنت وشکارا کومه هغه د فلمو د شوټینګ د فاره په کرایا ورکی ورته وګوره دا دا هغه کوټی او وای موټر دې دلته ولې ودره وای د نن درځ چې درنا وای مو وسی درنا وای نه سپکاوی به مو وسی که په موټر کې د نن وارلو نو دیغه خو پر پښورا وځو دا موټر دغه کور دی او خاوند هم په ماپس ګرځي شته سې شته سې سمه ده سمه ده ته دې ودره شه موږ به د نن پر پښورا وځو دلته موټر مدرو دا خو موږ پر پښورا ځو بیا به درسو ته دې بیا که زوی ته وګور دې کور موټر راوستلې ریا جبه شایسته کوتهی ده پندیتا زبه بوتنه ده بانجه وکاشم او وی دا چکه نمبر یو دا کوتهی ستا وگنه سنگه وگنم یارا داس کوتهی خو ما پا خوب کلانه دلده رازه چی وی گورو سلام مش غوارو چی ده یه کوتهی ده چشتنه سره ووینو زیمه سلام صاحبه اه مش په دې کوټی کې شوټینګ کوو غواړو په دې اړه تاسو سره خبرې وکړو ګورې زه سنگاپور ته روان یم پر ما نه وخت کیږي د ایز ما سکرټر دی د سره خبر وو سمه ده سمه ده سمه ده به خه سمه ده ګورې تاسو هر څه وایس جر وایس زه د صاحب سره هوایي ډګر ته ځم موږ یو ډېر غټ ډراما جوړو څلور سوه شل برخه ده څلور سوه شل د مینې کیسه رښتیا هم نو یوازې د کوټی کار پاتې دی نور څه وی دي زمور لارښود صاحب غواړي چې دا کوټی وویني سمه ده تاسو هغه هر وخت راغواړي غواړي چې نن مازیګر راسي پنځه بجې دا سوی شایسته کوته ده زبه زبه سنگ سو کوته ای دی خواست سوه زبه لور به پدی کوته کی پول خوش علی او وی دا خو مازی کوته ای ده دا نور کوته هنو پاورانجی دا دازی دل که دا سانو غوجل اه ولارسه ولارسه غوجل و خوشار چند صاحب ولارسه ای سکرچر صاحب توی شد دوستی را وکل ما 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 زوبه زوبه کبوله ده
زبیک بولی ده شباز سازونه سازونه راغله اول دا شدی و چشه؟ او چه تواه شدی خود چه؟ زهر لازشم دا تا چوایه؟ اووی واوا ما خویز کلا دا فکر لانو کردی چیز ما واده بستاس رکیشه ما هم دا غا فکر کوی چیری ته؟ او چیری زه؟ اه؟ زمش دا کچنه کور نپویژم چې تاته به څنګه ښکاري رایاد شو زما پلار ستا د کوټې بیخي ډېر صفتونه کول کوټې و موږ به سبا ممبۍ ته ځو او هلته به اوسېږو د بمبۍ آبو هوا ډېره خرابه ده د دې ځای ډېره ښه هوا ده زما خو هېڅ زړه نه غواړي چې د دې ځای څخه بل ځای ته ولاړ شم یو څونه د شرم خبره ده زما ملګري پیغور راکوي چې دونه شتمن خاوندې دی او د خسر په کور کې اوسېږي موږ به سبا ممبۍ ته ځو او په هغه کوټې کې به اوسېږو سمه ده ستا ولې د کوټې و خواته زور دی سهار څه بیا به سره ګورو دا نن شپه خو بې کوټې راسره تېره که یا اول ته ژمنه وکړه چې ته به سبا حتماً ما کوټې ته بیایې اوهو سمه ده سبا دې به کوټې ته بیایمه ته څونه ښه کوټې یې او وای زما مقصد ته څونه ښه خاوند یې ما اوریدلی دی چې په کوټې کې بیخي ډېرې خونې دي بیخي ډېرې او په هغه کوټې کې یوه غټه باغچه هم شته څه دې اوریدلی دي او عبادت ځای هم لري 15 موټره هم لري دېرش څلوېښت بسان لا لرم ډېره ښایسته زموږ کوټې ثانیې نشته پر نړۍ واوا اشانا جانی زه ځمه چې خپلې کوټې ته ولاړه سې نو ما هېر نه کې یا شالینی خوری که پلار جانه زویه من اکمل شستی که لور دیر پر نزو کرده ده وز چی ده ده بس جلا کیجی زلی بی ده بل تر اصولو دوز بس ره ده خوری چی ده گی ده بس جلا سی زه تاسو غم جن نسم لی دلائی او زده دی کوره سخه پشمن نزم زبه دلیه واسم مالتی ده نگو آزم ایوه یا زو خود اگه وابه جلی خوبه ایف چی بله عرسی خبر دی ده جلی چی ده پلاده کور زید و پلاده ده دواغوی چه خشا و جردی ده خواسی رو اج دی بله عرسی لوری بله عرسی بله عرسی ماما جانه او وی ماما زما کرونگه تا دلتا چکه داده بازوی شای نده ای راکشت اصا راکشت اصا زنه کلتا که ادم زنه ستاس سال کوتی ایتا دمه دایی پا مطر کچش کی زوی را بوشتا یو پا خواره رواج را پایتا دی چی در دایوی سر با در دایو بابا پا مطر که یو زیدزی او چی کود علت زل ورسم که نو برتا برازی گوره گورده ده دشپی و دورزی پر دی پاپ کوا دایی پا پسی سال کسایا او پر کوټه خو بیخي ډېر پام کوه د کوټې و ګلارو ته اوبه ورکوه حساب دی ورکوه د دې پیسې خو په کروړاو دي چې چم مب کې ویده کې غمه سخت یې چې زه یمه نو هېڅ به نه کېږي زه به د دې سره د سایه په څېر ورسره یم نه دین جلا کېږم در وځ کړ تاسو زما تنګ کېنه اگه ویدی لی دوول ده هوشیر چه ده هوشیری تو باید سنگه ده خپلی لور وده ده هوشیسته شزرده سره اونوکی پدیگه اکی به تربه بل هوشیری کل اول سدی
لیکوال. واه دا کوټه ده فرشته هم ډیر شایسته ده. ډیر شایسته ده دغه. د نن به تونه شایسته ای زی ځان واخله. یو شبه زه یې ورده نن ورځم. ولی زه یې ورده پلار جان ته بیا ګورم. قیمت او وای قیمت یې ولی لاسته موږ خبرې چې دا کوټه ایسته ده. او وای کوڼه قیمت نه طبیعت زه د پلار بیا سلاده واده کړی دی. و مالتی اول به زه دننه ولاړسم. زه نه غواړم چې په لومړي ځل ته زموږ په کور کې قدم کښېږدې او پلار مې یو انتیقه درته وکړي. سکرټري ته زما سره راځه. سمه ده بام چنګه پانګ چنګه اینپ پنډي ته یو کار وکړه. وایه ته داسې وکړه دا کور په توپ والوزو او ما مو سره والوزو. ولې هو د دا جنجاله څه په خلاص شو. او وای بیرېږه ما لمبر یوه توکل پر خدای دی. تا دې کور ته د راتلو جرات څنګه وکړي. زه وم زه د دې کوره ګوره پلاره زه دا څو عمر بندي وم خو تا خو تا زما د ایله کېدو دپاره هېڅ رنګه ضمانت هم نه وکړي. او وای مرسو ستا پلار ستا دپاره او ته زما دپاره. ته په دې کوټې او جایداد کې هېڅ حق نه لرې. ستا د زوی په حیث زه په دغه جایداد کې حق لرم. که زه وغواړم نو د محکمې په زور زه ستاسو اخیستلی هم سم. او وای پنډي ته دا زما ډېر خطرناک دي. ما بندي کړي هم دي او ساتي د خپل پلار سره په جنجال. نو ته هم د پلار سره جنجال وکړه. زه پلار نه لرم نو جنجال د چا سره وکړم. د سپین ږیري د څه دپاره دی زه د ده سره ولې جنجال وکړم. او وای بې عقله د مالتي او د هغې د ماما په فکر دغه سپین ږیري ستا پلار دی. په دې زه ولې نه سوم پوه. راځه ماما جانه. ماما جانه وای داسې نه یې د ده پلار ته درد ورسي. نو څه دي چې والسي دونه غټ کول دی. ستا خوسل خو په دا کور کې تا په کلو پیدا کولی لا نسي. که دې خوسل لمنسه نو څه به یي. زما داسې لکه سکلټري صاحب کرار چې غږ دې په کوټې کې وانورېد. زه به د سنګاپور د کورنۍ خښته د خښت سره ور وجنګوم. ده ځان ته څه ویلي دي. په دې کوټې کې زه حق لرم که نه لرم. زه به پر ده باندې عرض وکړم عرض. دا زما د پلار سره خو به بیا زه په محکمه کې ګورم. که زیا به ګټمه تر هغه وروسته به بیا زه دې کوټې ته راځم. که نه نو زما نوم به کور پرتاب نه یي. زما خدا کوټی بزه ستا څخه په زور اخلم. اوی که دې د خپلې مور سې ډېر اودلي وې نو دا کوټی به راڅخه واخې. و و زه به درڅخه اخلم. زه به در وښیم چې زم ستا وینم. که ته زما پلار یې نو په ضد کې زه ستا له پلار ارام سه کور صاحب ارام سه. څنګه ارام سم یاره دا هر څه ستا د لاسه وسوه. اوهو زما مېرمنه دی په خپلم زور نه منې چې لمر سپوږمۍ ته هم پسې وخېژي. نو داسې نیک او کارګر نجلۍ به دی نه کې پیدا ماما جانه. څه وایې وایی د دونه مسکینی کورنۍ د انجلۍ سره دې واده ولي وکی. ته دا خبرې بیا مراته کو سکرټری صاحب. زه هر څه زغملی سم خو د خپلې مالتي سپکاوی نه سم زغملی. اوهو زه به د ځانه پلنډي جوړ کړم. پلنډي د بسانو په تم ځای کې به بیدېږم. خو چې تر څه وخته دا قضیه روانې زه دا کور ته هېڅکله نه راځم. دیپکه دیپکه تا ته وایم دلته راسه. سلام صاحب. دا څو ورځې چیرې وې؟ تا دا موټر چیرې بیولی و؟ دا موټر دې ولې داسې ښایسته کړی دی؟ دا ښه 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 د خان صاحب موټر په ودو ګرځه. یا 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 او دا خلک څوک دي؟ دی زموږ ښشان دي. دی تر کوره رسوم موټر بیرته راولم. ستا مقصد دا دی چې د خان صاحب په موټر کې داسې ادیا او مسکینان خلک شنه. ورسه موټر راوله. و دې دې زما د پلار در موټر هم راځه واخستی. اوه ماما جانه نو اوس به موږ د دې به شرمانو په کور کې اوسېږو. چپ شه لرو لاسونه لرو نو ټیکسی زنده باد. ټیکسی دا ټیکسی والا تر څلور نفر زیات نه کښنی. ته یو کار وکړه ماما جانه کلی ته ولاړ سه. زه کلی ته نه ځم. اخته مې ویله چې زه پر دې پام وکړم. دیپکا یو کار وکړه ماما جان په بل ټکی سکی ورسوه ونیسه. دیپکا ماما جان ورسوه. راځه ماما جان. و دی به ورسیږي. ته ژاړه مه مالتي بس دې څو ورځې خبره ده. دا که زه خو زه دستي ګټم کوټې خو به نه پشا کوي. کښېنه نو کې دروازه کړه. درته تا ګرځوم. دا د بلې خلک څوک دي؟ دا تاریخي خلکو مجسمې دي. ولته سلام دی. یا تدګت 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 کت کت زده دې زمانه باندې په لاس سره ده. جان ته ما خبره واوره. ته دلته کښېنه ماما جان. زه دم ټیکسی راولم او چې درته وخت زه نه یم راغلی نو چې ته د دې ځایه ونه شورې. زه نه ځم زه بیا ولیکېږم. دلې تا ته منتظر یم. ډېر ښه زه به کوټې ته په ټیکسی کې ولاړ سم. هل دې وي هېواد ټیکسیانې زنده آباد.
دا دی کرایا ده را ورسیدی پلنډی پلنډی اے پندیت دا مالتی خورکی بدل دو سیجی نو څوک په یزم چې دا ځای سم نه دی هغه دراله ته ګوره وای موږ بدلته وسیجو ها امکان نه لري شکرجی دا ته څه کوي موږ بدلته وسیجو د سنگاپور څخه تر بمبئی پورې بس ما د کورنۍ عزت خاورې سي ورته ګوره لوري څونه زیدی دی د پلار سره جنجال وکي په محکمه کې عرض وکي پوهیږم چې دا یې ګټي مګر هغه میاشت شپږ میاشتې یا کال وخت خو نیسي زه هیڅ اورېدل نه غواړم زه د بسانو په تمځای کې اوسېدلی سم خو په دې خرابه کې نسم اوسېدلی لږ تر لږه هلته خو ښه خلاصه هوا یې ته به د بسانو په تمځای کې اوسېدلی سې خو د مهندرا پرتاب ژور هیڅکله د بسانو په تمځای کې نسي اوسېدلی زه اوس پوه شولم دا ټوله ستا او زما د پلار چم دی اوس تاسې دواړه غواړئ چې ما او ملتی دې همداسې در په دره ګرځو او خوارو زار دي سو او په اخره کې مجبوره سو د پلار و پښو ته ور ولویږو او بښنه ځینې وغواړو ستاسې دواړو د هغه پلان دی که نه وا زویه وا زما د ټول عمر وفاداری کولو پای د هغه سو لورې چې دی دونه کوچنی وو د ده مور مړه سوه په دغه لاسو مې ساتئ پر دغه اوژو مې ګرځوئ د ده دپاره مې شپه او ورځ پر ځان یوه کړې وه او نن یې دغه ثمره ده زه غواړم چې مړ سم زه په مرګ خوشحاله یم اوی دا ته څه کوې د سکرتر صاحب عزتي کوې تا د یو وفادار مشر زړه ور ازار کوي ته کوټې غواړې اوه و ته ما ته لږ وخت راکړه زه به دا کور خوا پاکې کړم خاص به د کوټې په څېر ښکاري ته دا کور خوا پاکې کړه اووی ورته وګوره څونه هوښاره مېرمن یې ده او ته هر ګړی جنګ کوې اباده اوسې لورې ای پنډیته یو څه د جیب خرڅ راکړه په ښار کې مو اوله ورځ ده تېرولو د جیب خرڅ وراک اووی یاره دی لومړی ګي راک دی چې هم مې واده ور وکړې او هم د جیب خرڅ راڅه غواړې ورته د پیسو په کیسه کې زما چورت پنجلۍ خراب دی اووی ژر راسه درځم ورسه اووی دا څه کوې دا شانې څنګه د پلنډې په رقم راخیستې دي پلنډې و ستا د پاره خو زه پلنډې کېدلی هم سم ¡Gracias!
पसीना पोंछ दूं दे दे आंचल की हवा आएगी कब क्या पता अपने संगम की घटा नगरी में पांव जले हैरानी पांव जले हैं तेरी इस नगरी में पांव जले हैरानी पांव जले हैं आके मुझको बिठा जुल्फों की छैया गर्मी लगे है रानी गर्मी लगे हैं चला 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 बाजो आ जाओ बाजो फ्लर्जान अदा लिख तो चाय दी दे बैलती लिख दी लिख ली दी ते दू जी डेरे बैठ खुशियां लिखी है یکی دی وای زبان خسیر خبر زی یا جزبور زوب دکور بسی وقتی وس به بالا کوتی کی وسیجی او دائم یکی دی چیز به اگه بیا غیرت اخش گو در و دویت و یکی دی چیز و کلی تزب نوالی لاده دی رقلی ادی کسی گرده و در بال بیش زویا تا من بایی تا ولی نزی ورس معلومه یا که چیز کی ساده ی خبر در توکم پش بد کی جاول و ارده ای سابه خبر وکه زبه راجو ستا واده خو وسو یاره دا ستا د خوشنۍ سره خو زما واده را وکړه ای چپ سه اوس په دې پر دا مه خور کش کړم ته ستا حیثیت وګوره ته د هغې حیثیت وګوره هغه د یوه شتمن لور ده او ته څه کیسه لرې د دوو روپو خوار مستري یې واه ډېر ښه درته خوښه یم زه خو دا مستري یم خوراکۍ ته خو پلنډي یې عجبه ده یاره زما یېر وه ا ده سمه ده یاره دا د شتمنو په پیښو کولو اوس په رښتیا ماته داسې ایسي لکه په سنګاپور کې چې زما شتمن مور پلار یې راجو پا ویش خوبونه موینه ده بسانو عده ده ده بسانو عده ده خبریم نن میو خپلی مرمونی تو اول چی پر خپل پلار بانی عرض کن نو چیزه پلار نلرمه نو عرض پر چاو کم یاره ما شام کورتم زم تر اغا وقتا بچه که اغا خپل پا خوانه ای کار پلندی نمبر یو ورس او غدی بس رالی ای پلندی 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 دارالی پلندی ए लारे लकी दरली प्लेंटी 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 ए ओ ए ए ए ए ए ए ए चले बाजू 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 हो हे हो हे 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 ای وای دو باید ورز پیسه داره نو باش ولده پیسه داره دی خپل لوری بیوار که دوست به سر چم کردی دی ده بیاگی رد پلندی دی ده بیاگی رد سناره وی از پلندی یم یاره ای وای که بره وی پیز باش از اده زوبه پیز باش از اده تو ولی ده به سر دیگا پکه زبز رز به دست لر عزیز به دست به بروه لزی اوزه سر به پروه دی پیوزم زباش از اده زوبه زباش از اده یه تلیه و نیس بیه کسی کسی ده ها؟ وام تلیه و نیس بیه ته چې په سترګو نه وینې نو عینکې کښېږده که په عینکو کې نه وینې نو په دربین کې ګوره څه ناکې د زمزم نارې وایې لیونی یاره دا څوک دی داسې ښکاري لکه لیونی سپی چې داړلی یا خو د ده زم د ده لور پریښې دلتلی دی او یا خو هغه مړ سوی دی نو په دې خاطر دی خوارکۍ لیونی سوی دی یا زه لیونی نه یم دی زما زوم دی ستا زم لاړې د خاورو سره خاورې سو
خاوري دغه د ډیره وخت په پیژنم چې د دنوم را جوړې ای وای ته ویلې به د سپې د ژر دروغه وای تا کوم پر مخ برتون پرې شي دروغه وای داس موږ مشر دي د سر به داس خبرې نه کوي کله نو ته به څه وکې څه به وکم داس چې بلاخه به جوړ کښ کوم چې واستر کوي خان دې بل به جاري پوسې ته به وای نه څه دروکم پر شو در پیژم مالتی مالتی مالتو شه چې زنا وخت را لمنو زکه ته خوبه دي ها یا ګول و بیا ته راکه زه په خپل بيشتار کې شه هرې دا څنګه د خسر جان ژغ دی خسر جان بخښنه کوه ما ته دلی نه ما ته ویلی دوی دې به سالو پړک دا ته سره خسر جان او مالتی ته ولې ژاړې سی ولې ژاړې دوی سی وکي وخایې دې شي چې خاوند کپل دی ولو دوی هغه به شاله کې پلندې څوک پلندې ته پلار جان ته په خپل سر کولې دلې وې چې د بسانو په تمځای کې تا پلندې ټوب کوي زه پلندې نو کار کوم شہزاده مهندرا پرتا اے ته نو مې خه د شہزاده مهندرا پرتا شہزاده دی په بلا و بیا غیرت دې وغه ته پلندې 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 یار سر جان دا تم د چا درد چا کاجه ته نه کې پنج شنو کې غر کې دا ته چې یادې از مخ بر ګولې ورور دی راجو دی بیا نه وی چم نه خته وایزم یه شعر بده وک دې دی اسامه د دانا ټکلی اوسې درشم یا شبه راسې دواړه په خپل سترګو وګوري راسې وګور دا وره پلانټي ای وای دا وو بیا څه باید دا غدی ته از ما پلار از مخ بر ګولې ورور دی د پرور پر خدای رول نه بیا څه پیدا سلو کپی دې څه وې دی نو بیا څه دې شعر غټ سلو دا یو غم جن کې ساده زما دا کشر ورو په بدل لار روان سو شراب څشل نه تازاینو تتلی آیاشی کول د دد دغه عملونو څخه ډیر په عذاب سلو نو زما پلار دای د کور څخه وېستی نو د پلار د بدنامۍ د پاراغه پلنډی توپ شروع کی نن خطا هغه کړی ده او سزا ما تر کول کیږي د هغه عزت ته پاره چې ما د خپل پلار کور پېښوي نن په هغه عزت زما میرمن از ما خو صرف څخندوي نالتی لعنتی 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 اوه دا څه کې مش پوسو چې ته بد سړی نه یې اوس مش باور کوو ورته وایې پلار جان زه څه باور کوم ډوډۍ را واخله ډېر وژې سوې سمه ده درځه راځه پلار جان راځه زبه زوبه ای زبه زوبه هغه سهار وختي وکیل ته ورغی وکیل ته ورغلی نو لوري زهم نن برته کوته سم ها بیرته؟ بیرته؟ خو پرون راغلی نو چشتی؟ پرون رالم نن بولار سم سبب بیرته راسم دا وسته څه وایه؟ او وی لوری دا تا سر بی ویلی دل دا زوب سر بی ویلی دل او پا داگه حال که بی کشر زوب هم ویلی دی وزده ابزم کشر زوب؟ وکه لوری زمان خوخ پنده دای خوش ده چی دسته کشر خور به ایسی دسته ده خواد و کشر روی پرندی تا ورد کو پلار جان دا چه وایه؟ تا ده خپلی لور واده به او پلندی سر ور که ای؟ اوه اگه خو برزاده پلندی ده دیاره اگه خوم ده نجمره کوره ریز واده او ده دوی دست من جوری پلر به درسته وقت نجمنده یه وقت به ملکیش دو تو اله جایداد و ده دوی دو اونو رو لسته راسی بیم پا کوتای که او سیجی پا موتر که بس پریجی پر پیسو همه بگیجی او سه سر بسه ده کشل خور جوانه هم سمسی ده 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 هوشهر چند هوشهری زبه پرکم هوشهر سره تر ویسه پا دویا که داری دیده سی ده خیلی ده ستا خوشه ده زما هرونو عزیزانو زبا و ستاس تدا سجادو وکم ستاس پا تروسه نیلی ده زده و سری سخه ده آغا سر ده تانه جلا کوم او بیای بیر تا پریردم بچانو چک چکی وکی ستا دا سی ده نرزی چی دل تراسی او ده تانه سر جنی جلا کو ماما جان سازاده سر یو زوان خورا وقت سازاده سر داغ دیران ایر غیرت مندی زبا ده تانه سر جنی جلا کم تاسو چک چکی وکی څونه نا وخت راغلی ډوډۍ را واخلم یا زه ډېر ستړی شوم بیا ژم پلار دې چیرې دی هغه خو سهار وختي کلی ته ولاړی شه پلار جان کلی ته پلار جان کلی ته ولاړی
پلارجان کلی ته ولاړی پلارجان کلی ته ولاړی پلارجان کلی ته ولاړی پلارجان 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 کلی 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 یاهو تیرے پیار میں دل دیوانہ ہے تیرے پیار میں دل دیوانہ تیرے پیار میں دل دیوانہ ہے تیرے پیار میں دل دیوانہ تیرے پیار میں دل دیوانہ ہے تیرے پیار میں دل دیوانہ تیرے پیار میں دل دیوانہ ہے تیرے پیار میں دل دیوانہ پاگل ہے اس پاگل کو مشکل بڑا سمجھانا دل دیوانہ یہ دل دیوانہ ته جب د کښر زوب سره بیره درځه خبر خو وایې زه له ته جب
درزه ده نه درزه رجو بلنده چه هر زگه دی جد دی راسی ده بیا کمیو دی چه دونه پا جار زمانه میادی اوه رجو الته یو مشر سرده دی لدیره وقت پا تاب سرده کم مشر سرده نه پیشنم ده میکراپون پا خونه که دی ده میکراپون پا خونه که او ده دی ورزه رجو بلنده چه هر زگه دی نو میکراپون لدی راسی اه یست سیده مخا رجو اوی ده بیا کم دلتا چشکی او وی ته چیری جز بازی جانه هویلی دباس بخاره زم جان با ما تنوا ازا دیر تواب که دو کسی جان اسم منا توا او وی ولی بده در تواب ساقه بلو رو ردی اگز با در لور خواندی نو دو خوزه واس بگی خبر سوالم چتی که برگولیان رو ری از پول زده سی بیاد ای ده خبر سجی کشک مجورو ده مقصد خبر دی کوا ده مقصد خبر داده چی ده تسه که یاد ما و تا تا دا ویل چتی ده دو یکج کوره دی خلقی از شبی سیله ری او تا دل تا پلندیه ده خلقو گو چیز غلیه ده بد کردی زبای خبر و با ده تا ده خبر رو ده سر پخلی هسه زپا یوه خونه که ده اویام اران و سر جوان کوله اسم خود خبر رو سر نسم کوله ویلی پا دیر خطر پا دیر خطر چه ده اغا پاوی نازه پلار ده کور سخوه استلم او سپا کم کرم خبره ده سنگاپور سه تر هندوستان پوری پپشوار اغلم پا جیب کمی موشکان کرزه دل زبا اغشوان ده پره نشدم چه؟ مکسد تز با خبره ده بلی؟ او پرشده ده خپل روره سره دی روغه نکه اوه تو بلار سه ورکسه نوزور ده بسه پلار ده اوه اوه تا ده چه که چه بلار تو رزغلی جور ده مواقه ده وابا چه خپل خوبه دهشه کورته که اوزه ده خوزمون دی لکه پکرار ده جوان که ولی انسان ده چازر ده که ده پریر ده مرتبه اوه اوه تا مکم بلار تو رزه مش خوب بلار نلرو ای ایتو اکسته اوه ده درگه خلاصه که ده وسته تره برده ده وی ده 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 کشکب او ده ده هی زد ها ده ننه کورتا نپریشدم هی وی زور زب و سره ویدم تب از ما ده پلار سره نوینه زب سره ده پلار سره ویده با بر از استاد سه هیل کوم از ما ده پلار سره بنوینه هی ویز هیل رسه که ویدی بنل تو درزاز با که دو که زب جاره سی ده و کورتا درزاز هم ویز ما پا تلو سره بطو سیاره تو خوز ما ده ورور سه وپشته چه اغا با ما قبلی که یا وا گوره خسر جانه زستا دیری زد کوم که تغواره چه زمرو ستاس خپلوی جی سلامتی یا از ما و ده ملتی تر منز عریقی خرابی نسی نو چه بیا از ما ده آغا عیاش شرابی او بیلار ورور و دیه کورتا در اتاق خبره و نکه تا اول از ما خبره واوره که تا اوستاد کشر و لور از ما ده ورور سر ماز دشناخه ولو کوشش وکی نو بیا با ما پا دیه کور کی ولا نوینی هیچ کلنه پلار جانه ده تا چه وکره نه ها که دیده خواب بری کی تا دا غواره چیز مش دا خور جواندی خراب سی؟ او وی بابی چی رسی جواند در خراب کی ولی که ایسلا ویک دیز بازو بهو بسول و خویی چی ام نوکله دا ما سر دا دو دا غرور فکر دا سره دی چه وست زم زین جوره و با و اگه تا بزی ایک شروطی کور رو را دسم ایشه خونده ور کار رو بار بای ارسام کم و دیتا وایی دا حوشار چند حوشاری یار دی پاک از بی خستری سوم دا د دوه کسانو ناټک وزه در څه وخت کوم که ورځ یې سپینږیری زه ونیولم موکمې ته یې کش کړم نو زما خو به کار خراب وسه کوه تر هره وخته چې دا ناټک کولی شه کوه پر مخ به بیا یو نوې طرحه پیدا کړو اوی دا بوډا خو بیا رالی زه درته ولاړم تیاره ګرځوم په ډېره ګرځولو ستړی سولم یاره دزه او اوس بیا چی دې ځغلې ستیږي به کو بس تر زیک سده تازه دلتا ولی راستلم زوی تا گور مشرد وایی چکا شرنگی و مشردو تا پتا نوایی پتا سوگی وایی ایزا کش پر واجه زد تا تاسو ماسو نسمه لزا با تا تو وایم تا که جی خوش دنو وایو اصا با دزوی پلار زبا تا تا پتا سو وایم او تا و با تا پتا وایی اشا وست دی وکا دلتا کشنه زبا تا تا یشه در کوم تا با نو ما تا سراکه به تکلیف سبا غیر خوبالی شای نسراکه ولی سپنجرو که इसको यहाँ पर क्यों ला रहा है ये तो मेरी साली है यार अक्षय जाने या या अक्षय दादी जा सके दे अक्षय दादी दागू कशर रोड री राजू जरादी अब दस बार कशर लूट शालीगी दे पियर ले दे मात स्थान यात सम नश करे वेली पार वार दा जरा गान बास वेली के दिस्ते वे वे लूट ते दे वे के दा जरा ते वे दा राजू ती इसे चाहिए रावे सामने के वे सोना देर खान जी यार شو مشره ده ننسه به تپه ده یک کن که وسیه جه زه وکه یه وقتی او ردوی جو چیز مره دیده مجاک پاک پاس که بندی یه دل ته وسیه دل سه ده پاره حت بیدی زب لارسه و رکسه ته دل ته ده وسیه جه یه نه وسیه جم زه ته دل ته ده وسیه جه زب لارسه یاره رکسه چه
نو زه زه بس هوا پلاته وام ايه ده تا چیر زه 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 بس زه بس هوا پلاته علیت ناریه وام ام سه هوا پلاته ده خبره که وام چستا زوی ده باسه ندی او دور خلق پرده وام ونیش بکسه ورکه زلیه ونیش وام ازا خبره باوره چیش نی؟ ده واسیجم او وی ده لیدر سره واسیجم یاره تا چوی دیشه اخو زیما یاره کستا خود دیشه سره ازبا خود دیشه سره زوم سر و ده چوی دیشه خبره ده سوک زم ده چه زمه یوانی سوه زه زه بس هوا پلاته وره دوزم خبره که اوه وکه اشه سمده نو بیا زه زوم خسوله نور بته ده پلردی کرده که سابه ده نو کند سم وکه یه کسی چلا وزه دره ده سپاقی که دوی پایی جی ستریا ایلش ده گلت ایره ده سمده پیکر با وکم بیا بدر توام زه زه با زما پلرده زه تکسی چلا ومه تا ناکی خانجه یاره دهت سکه، یه دهت سکه، دهت سکه وام، دهت سکه، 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 دهت یار دی پکا دامینه پا دیره گرانه را تا تمام است اوه راجو تو خب باید خوشحاله چه ها؟ خوشحار چند تاله ٹکسی درانی ول ده پلنده ترجوان ده موتروان جوان شدی یه سلو روپی خو زیاده گتی اوه؟ او تلی و نیسا وی ده ٹکسی او ما تا نو راجو پلنده تو رانی ولی دی چا ده جده خوال دو همه لور شالنی ور کی اوه یا زه نکوم تلی و نیس وی زو سایرانیم چه ده ملتی سره واسم ده خوشحار چند سره واسم ٹکسی و چلوم او که ده پلنده تو بکم اوغه اشه ده چوک دی ده ما یو زای لیدل دی سل زای جل دلی دی استاد میرمنی ماما دی ده خوارکی سنگ سوی دی اه؟ سرداده صاحب سرداده صاحب پا ما پیر لغلی دی ما گلانه تازه ولی دل تراوست دلی زه چه وکم سرداده و دلی ده سرداده و دلی ده اکسی و دلی ده ما زما و دلی ده و دلی ده سرداده و دلی ده دکسی و دلی ده سرداده و دلی ده ما زما ما زکوار نکلی و دلی ده ای کنگه داره با این توانه راجو دیخو لگه سرش پریو مشتی ای ومش باره ای خفاده و برا دنده سیده رو اچکا اچکا سازاده ده پلندی با کالو اکه دیخو با پلندی نیه نن بسه دی دومره پا عذاب کم چه دی با ما پا خپله ده کوره سخو باسی ای ما تا کوره چی ریه ای وی ته زبه زوبه نیسته زنه چه وقت وطاته لسنه ایسه که منتظیر وی منتظیر وی تسه لکه سوالگیر سپنسر گرد عمر پا ما پسه پس ما میرمانی؟ چشی؟ به خور زبگه دوده ده وقلم دوست ده دوده وقتی؟ نو ورس یو گلاس سوده او براوده یخه مرواچو یخه سوده او به؟ پرست که جگوله هریدی؟ تا چن ناکی ناکی خلص سر غرزه زما پنس که گوله هری نسته زه شراب چشمه زه دشپه شراب و نچشم نو ما تا خوب نرازی لدت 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 بد گرد سواس و بس خومی نو دا کور او باسه ولی شراب چشل خوشه بد کرده دی کده ای لکی شراب چشل دیره بده خبره ده بزر خوندور شراب دی زه به اگر آوه بیا کل سمیم شده خوب پیس رکم نشکلی جی دیگره میوله ده چش دی؟ ده بوتل ده بوتل دی که سربسته اوتل دی اوتل کی شراب اوه زه نیست شما یاره زه در کوه با اوه یاد اما نیست نشکه ولی نشکه ولی اوه زه صدر توام یاره اوه تو خلاص یاره دو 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 اوه ده اول دهست ترخیدی یاره اوه ده گسه پا اول سر کی ترخی و روسه بیا برا بکای بلا نیست که ولی دوه دره سرو پیزش پر وه ته ده لسی ولس دولس دیار سوارس دو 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 Ya susulu. Eh?
اوی هوشیار چنده تازه ولیش کر کن مالتی ما میلیه تا بیایی نو تا تا ولی زور درکی یاره
ته بیا دی ته وګوره د کوم رئیس نڅا را باندې کوي درځه تا ته وایم راکښېنه راکښېنه او زه بیدېږم ډېر مې پر سر درد دی او وای راکښېنه ستا ورینداره راغلې ده خوارکۍ ژاړې او وای زما ورینداره ستا نه نو راغله بیا د کومې خوا ش زما ورینداره راغلې ده ورینداره ژاړې نو هغه ولې ژاړې څه کیسه ده ورینداره ته پر څه شي باندې ژاړې هغه تر اوسه کور ته نه دی راغلی نو یو ځای به ویده څه وي اوه چیرې به ویده څه وي اوه زما مقصد دا دی یو ځای به پاته څه وي چیرې به پاته څه وي پرون د وکیل لیدو ته ولاړې بیا تر اوسه نه دی راغلی پلار جانه هغه هېڅکله داسې نه وکړې هر وخت به د لمر لوېدو تر مخه کور ته راتلی زه خو ډېره په اندېښنو کې یم اوه شراب یې څښلی یو ځای به بیا څه ده پروت یې یا بابا هغه ډېر ښه ځوای دی و شراب ته ګسه لاسه ډوډي خو په خوراکي به یو چا په زوره شراب څښلي چې په زوره یې په چا څښي هغه خلک نو لږ دي هغه خوراکي به یو ګیلاس نه څښلي ده به بیا بل په خوله کې ورکړي پلار جانه یو څه وکړه زه ډېره بېرېږم تر دې بوش دی په ګډه ځله پیدا کړو او ای تاسو ټول کمی خواته پسې ځي زه واز ورزم را به ولم او ډېر ژر به درته راولم یو ساعت غواړي دغه سنه پیدا کړي یا ګسې ده ته چې کسي چلوې بوج په چې کسي کې دای سپس ګورو به پورته او کښته یوې خواته او بلې خواته هغه داسې نه پیدا کولای زه نه در سره ځم ته دې ځې نو زه ورځم ستا و پلار ته زه در سره ځم اچھا به ګیر کړم هر وخت مو د پلار په نامه بیره بلې امر کوي امیر صاحب زبا زو پرون سایه ده کوئل سوه تلی بیا تر وسه ندی راکل موش دیر خواه بای دیو دیو پسی گرزو سامه ده تاسو خپل عریضه وکی موش با طول پولیس تا پر مخابره بانی خبر ورکو حقی چه هر زایی خپل براسی موش هم ده پیدا کولو حدسه کوو ستاسو سره داغه و اکس مکس تا وو که ده غری اسکارا دای ونی ساو دیتا پلاس ورکا ایچ کوی تولو خوبا نیسلی ونیان داز ما دخبر گولی رو راکستی زو دیتا داغا ویمو چی حقا بیرت رازی خودیز ما خبر نمانی سر درد گوره یاره تاسی هم داوز دای بوزی او پکور کیه بنجی کی کنینو داز با پیش سی چه هر وار بزمور اسکار دای نیسی او تاس بدا فکر گوی چی پیداسو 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 زیده سوان پوکی بیا ووی پیداسو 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 یاره پیدا شوی؟ تا چیره تللی وی؟ ما شام هم نرالی تا تا چیره بی ملتی؟ دا سهر ایسی پینزه وارد دا کورت راغلیم دش بی ورغلم دا وکیل سرمی خبره کول سهر چی راغلم پا دروازه کل بزره دی میرمنه می غیبه و تا چیره بی؟ مش دا فکر وکی چی تا با ورکسویی پا تا پسی گرزی دلو ورکسوی وم؟ دا تو سوای ملتی تاسم کلا کلا یه واجب انتی که وکی زکش نیم چه ورکیجم تراسه دا کل خلاص که زستردیم استراحت کومه وی خدا دیر استردیم تی استراحت وکه زه واری عبادت ځای ته ځم اوس بیا عبادت ځای څه کوي ما د خدای سره ژمنه کړې وه که چیرې ته بیرته راغلې نو زه به اول د خدای عبادت کوم بیا به یو څه خورم زه دستي راځم ته زما سره څونه ډېره مینه کوې تاسو زما ته څه غواړئ په پټه خوله دا منګل سوته راکه یا مالتي دا زه څه وینم څه کیسه ده چې په وازه خوله سره خاندې ایسته سي څه کیسه ده ورېندارې دی زما څخه زما منګل سوتر اخلي چې منګل سوتر دی خو بیا روندوکی دی پر مخ مې مه وایه یاره او وای ده څنګه ده بلا مخ دی ګورې زه تاسو ته عذر کوم او وای لاس چیشته نیسه پکیره پکیر دی پکیر نه لیوانی ښکاري ورېندارې منګل سوتر ورکه یا دا زما د خاوند نښه ده زه نه ورکوم ګوره چې ژوند دي نو منګل سوتر بلوم پیدا کېږي نن سبا وخت ډېر خراب دی جنګ نه دی پکار بس وره که دا به ورکو جنګ به نور سره کوو څه کوې د شاید خوا خو مې نه وایه
جنجال نور سره کو ورکه ورکه بس ورکه نو اوه ورکه هم پروا نه لري. راځه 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 تر شام ورته ګوره. راځه لیور جانه څه دي زما منګل سوتر بیرته ځینې راواخله. ته کښېنه زه به یې وار ورسم. ته کښېنه ځینې راوایخله. یاره سړی په نس کې وي ښه کار نه کوي. تا ته زه بیره نوکې معلومېږم اوه وایي د بدماشانو څخه څوک نه بیریږي بې غیرتو. خو یو خبره درته وکړم چې څوک پر خدای باور لري نو هغه باید د هیچ چا څخه ونه بیریږي. تا ته زه به لاش کارم. خپل مخ ته دې وګوره د کامې شکټیه داسې ښکاره لکه د ځنګل څه چې بیزوګۍ را تښتېدلې. بخښه راته وکړه پښې دې در بچوم. شیر امچکه یو واري دې پښې در بچوم. وروره د الله پر نامه باندې ستا غاښونه ماته راکه او د الله په نامه دې دا پښتورګي راکه. ته بیا وروسته راسه. وروره راکه نو راکه. راکه راکه نو وروره راکه راکه. تا ته زه لیوانه ښکارم. میاو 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 میاو. شه شه نن سبا زما ورور دلته اوسېږي. شه شه دا دې کور دې راورسېدی. ستا څخه ډېره ډېره مننه. سمه ده تا زه وژغورلم. سمه ده راځه زما سره زه به دا ستا ورور ته ووایم. هغه بې ځایه ستا په اړه غلطې خبرې کوي چې ته لوچک یې بې لارې یې. بس نه پرېږده چې وایي نو موږ خو د ده خوله نه شو ورګنډلی. یا یا زه هغه ته وایم چې ته څونه ښه انسان یې. راځه چې ورسو. ښه ته ورسه زه به موټر هلته ودرم در بسم. سمه ده ژر راسه. هله ژر کوه راجو ژر په کور نه نوځه او کالیا لوش کړه. د دې تر مخه چې مالتي کور ته راسې نو ته ورسه. آسړی اورې ته چیرې یې؟ وایي څه کوې مالتي لمبېدو ته خو مو پرېږده. او وایي لیورجان راغلی دی ته ژر راسه. لیورجان دلته راغلی؟ هغه بیا کل دلته چیش کوي؟ ته خبر یې؟ هغه زه نن د بدماشانو څه خلاصه کړم. هغه بدماشان یې عجبه ووهل. وایي نو بدماش خو به خود بدماشان وي. چرسه دی رزیل. ته زړې خبرې پرېږده. راځه ته هغه سره ووینې. راځه راځه یا راځه راځه درځه درځه لیورجانه. لیورجانه چیرې ولاړې؟ ولاړې زبا پلار تر ډېر فکر کولو وروسته پر بابا جي د هوښیار چد دوبې شیرې شروع سه او زبا صفت وکړه. राम प्रसाद जी को संभाल के रखो. अब राम प्रसाद मरेगा और लकी शर्मा जी उठेगा. पुलिस की मार, पुलिस की मार. फिल्ड टेलीविजन खूब है. ज़बेर कोर की सदस्य कर रखी है. या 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 दस क्विज कर रही है इसके लिए. क्विज वेल नो. ए वे बैक ज़ेरा ख़राब के. زویه هوشیر چلده هوشیری پلشده پلچه ده شروع که نینو ته بده فکر که یه چیزه گوره خوره اواغه به هوشیری. استاده دی خنده چه خزه دیر بریجم یاره. پده سهر وقتی چیری رواج از بازو بجاده. چه پده سهر وقتی دی خپل مرده شکل اشکارقی؟ نو فکر د ورځ برپیو نه ګټم. یې ګټیه د بیا ویلی ځې سټکی ودرېش شلې نی لوري. هغه څه لپاره غواړې؟ ته صبر وکړه. بله ته سټکی د بخه چیرې ویلې؟ ما د بجی به ویلې. د دې بچ کټر وای نکست دی یو پیله بلګې دل دی دا به واغه ته بوځي. د دې کټر وای په دوی خوړی را وړي چې زوخته په دغه کې ضرورت ویلې شي. یا یا زه د فلم کتل شوک نه لرم زنه ګورم. ته ما ګورې دا بوځي. وای دا دی واسو لاړسې. ته دې ځې. یا یا زه نه زما. مې دې زور زب سپلې. از سم د ورسره زما. هر وخت ما د خپل پلار په نامه ګيري د ستا پلار. عجبه د لیونیانو غوند خاند. ته درځه یاره. ای وای ژر ورسی اگه د سابونی لاج ښکاره کوي هغه خبخه وګوري. اوی شالی شالی دستا سره مینه کوم. دستا سره مینه کوم. ای د مینه زامونو سره لکی. یا یا په لومړي ځل مې په غېږ کې ونیول. زنه یې لکوم. زنه یې لکوم یاره.
تګوره ټول وخت دلته مه تېروي یو څه وخت سینما ته ور پرېږدي څه نموس ته نماته ځو و د هغې سمه ده واخد از ما کوټ واغونده او یو څه پام کوه سمه ده اسپینژرو کې ډېر چالاکه دي په موږ کې سترک دي ټیکټ راکه اوغه چوکۍ خالی ده پلار جان شالنی زما نه زولی واخله او وای ته فلم نه ګوره ما وکاتی کله وسه دی وګوره یو خدای لیدی وسو کابل د مالتی سره ولو نو کار صاحب دی مالتی جانې مالتی زما د زړه سره څه وسو هیڅ نه لکه چې یو چا راته کتل ری تیرال است لوری فلم څنګه ولو ډیر شو پلار جانا ډیر شو خوندې وکي شو خوندې درکې مې تیم شو خوندې راکې چې تیدوه مې الته ولیدې لاس به شرمه تاله تاسو کوله ها الته دې دلته چې به تیدوه ولیدې لاس خوندې راکې خوشاله سو زری بيګه سو ورې ساتکې شاله وکم نه کوم ځای به ټیکړي پلار جانا دا تاسو څنګه خبرې کوي ای وایز به خوګه سزر غوړې چې په دې تر وغواله په دغه سات کې ستیو داسې مې بیا دې ما سره ګډ وړسو ها پاتم څو واره ویلې چې زه ساده لور سره وعده نه کوم شي هل څه بده کوي دلته به دی ده دا به کوي ای بډا زه ستاسو د لور سره مینه نه کوم دا څنګه کی ځان مخه شاله کو زه خو د هر انجلی سره شاو خا ګرځم پوس به په خپل مقصود یو نو کی دوا وکه هغه دوا چې د زستا په مقصود کو وب ته هغه وګوره خو ته څه شم که هغه دې دې ته وایم چې دې دې ته وایم زبه شزاده زوبه دې دې مینه دې وایم چې دا به زی څوک وخوري نو هغه حساب په هغه ستې پول مینه کوي بچه دنگی طبیعت در سبوام چو بازی ویچ شه زبان از اول زومه چو ندیر خانده یاره پخواه خوب پلندی نوی په خوای بیا څه بده وسوم ده امپلندیه مې تیمې نه ویني زبا د لور اوسته د مینی بار مې پر سر راخستی دی وی دې سره شې دی وی شې دی راکه زنه څه مې چې به خاله یا زنه څه مې وی ته ډیر خاندې بیا یو دربه پېښه یې هیڅ دربه نه پېښه یا پېښه یې هیڅ دربه نه پېښه ته به زبا خبره و بده ته شپې د کور سبا و زده لې بده ولی بس ته غي زه به د بجی ولر څه بس ته د پاره باغه پاره راوړه باغه لې شبوی چکی هغه شلګی په کور کې واز د پاپ پر کوا ځولر څه سونه ډیر خانه په دې به څه وسوې دا ما ته ولدا څه ګوري ايش انا نه توخه بشه ته ولې ما ته داسه ګوري شلنی شالینی جانی شالینی
ناس نا گوریا چرانا میرا جیا گوریا چرانا میرا جیا حسن ہے سہانا عشق ہے دیوانا روپ کا خزانہ آج ہے لٹانا آکے دیوانے مجھے سینے سے لگا نا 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 گوریا چرانا میرا جیا گوریا چرانا میرا جیا जाना ओ जाना तू है ख्वाबों की रानी अपना बनाऊंगी निगाहें तो मिला ना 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 गोरिया ने पागल मुझे किया गोरिया ने पागल मुझे किया गोरिया चुराना मेरा जिया गोरिया चुराना मेरा जिया دې ستونزې زموږه ته په خپله سره څه اړتیا وه چې د ځانه د دوه جوړ کړه او ورته ویل دي چې زه یو نه موږ دوه غبرګولیان یو څه کړي وای
هغه سپین ژوي زه د پلنټي په کالو کې ولیدلم، نو دا مې ورته ویلي وای چې زه د شتمن مور پلار زوی یم او زه د پلنټي توب کومه. ای راجو، دا ته چې د دوو کس تمثیل کوې لیونۍ یې کړې. څوک څه لیونۍ یم؟ وو ته لیونۍ کړې، اوس ما مه لیونۍ کوه. دا په مادې کښې د خلاصون دپاره یو بله لار پیدا کړه. ښه، زه یو فکر لرم. څه شی؟ ته ما ته یو لیک راولیکه. لیک؟ ای مالتي، اټوال خو راوړه. ښه دی، در وړمې. سهار په خیر صاحب، تاته مې یو لیک راوړی دی. ښه دی، پکې حتما به دې زما د پلار لیک راوړي. دا رضې څخه وبېرېدي؟ ورته ووایه زه کور ته نه درځم. پلار دې نه دی صاحب، دا لیک ستا د کشر ورور راجو پلنډې دی. د هغه ولیک ته خلاص هم نه وروړم. مالتي، ته ووایه. ته ووایه. پلار جانه، پلار جانه څه خبره ده؟ هغه شلګي څه را جوړه ده، وسې ډاکټر ګوري. ولې په هغې بیا څه وسوه؟ لږ شیشه یې باید پر لګېدلی دي. خویه ګرځي هوشیارچند صاحب، کومه د تشویش خبره نه ده. شلګي امیدواره ده او ته نیکه کېږې. څه شی؟ شلګي مور کېږي؟ ای وای مبارک دې سه. او وای خسر جانه، دا ته څه کوې؟ شلګي مور کېږي؟ ای وای، دا د خوشحالۍ خبره ده. ستا ورور بابا ته ویل چې زه ستا د لور سره واده نه کوم، ګس یې نه کوم. ای وای، وس خو به د دې هغه پلار نه واده کوي. خو پلار جانه، هغه ستا سره چم کړی دی. دا خط ستا دپاره دی، ویې وایه. خط څه چی دی؟ هوشیار چند صاحب، نوم خو یې ښه لیکلی دی. تا چې د څه طرح زو مرمن درلودی، زو خو ګس د هغه وړ نه یم. وړ نه یم؟ زو خو ټول عمر ستا د لور ساتنه نسم کولی. ته ما نه پیژنې، زه سمدم لیونۍ یمه. که چیرې ما ستا د لور سره واده وکړي، نو ټول ژوند بیې برباد سي. نو ځکه زه د دې ځګي څه ډېر لیرې ځم، او ستا په ژوند مې بیا ولکه پیدا کړې. او ګوره چې راپسې ونه ګرځېږې. ستا کشر زوم چې ستا دوسولو وتښتېدی، دوی زما د لور ژوند وربرباد کړي، وتښتېدی. زه به د دوی پښې وربادې کړم، زه به د دوی ټوله کورنۍ وربرباد کړم. ګوره خسر جانه، ته غلط فکر کوې، هغه داسې کار نسي کولی. کوم کار نسي کوی؟ هغه چې سوی دی. ګوره مالتي، ته دی فوکس، زما ورور داسې نسي کولی. زه پرېږده، زه تا نه ومنم که د ډاکټر له ته زما دا ومنه، هغه زما کشر ورور دی. ستا ورور دی؟ در په نورې کښې دی هغه د ورورګلوۍ څه انکار کوي. تا به ویله چې هغه شرسي دی، خو برباز دی. څه به درته وایم، ما به نه خطا باسي زو خدای نجباغ ویدی درته پټویږې. زه هغه نه پرېږدم. گجندرا به تفسیم ده ایسا شرم وکه ابلدون گیده الوش بریم افته دلت میلیه که سبا لازی بره دا کوچه جایده هت بیسیه دا زر زر کبر لوریه. نو ته از ما زوی دل تر سوالیه؟ اگه ده برا سوالی زخ پل رالم. اگه ستا چه کیجی؟ دفتا از بخ بندی ما واقع تا لور رول کرده ده وکه. نو اگه ستا دلور پا منه که توب دی؟ ستا غون دیا سرباز انسان د خپل لون په واسطه خلق شکلوي، خو زه هغه دې کور ته نه پرېږدم. ای وای، اس مه ګایېږه، هغه ولکه ستا پلار نه دې کور بند کړي. څه دې وویل؟ زما پر کمبله ولاړه، زما سپکاوی کوې، دی پسې واخلي. ما د بندې باسې هوشیار چم پسې اخلي. ولې چې ارمان وکې، ته ما نه پېژنې. د زیا دپاره کبر تیار کړه، زه دی زه درمه لکه ماری وش وش بخبل بدل پریشدی، خوزه خبل بدل نپریشده به تازه ده خوره بسی وقتم. خدای گیجر برکه بی غیرته چه اولاد بیس ساته لی نوال پیدا کهی، یه وی ایلا گردی کهی او بای پلنده دی. ما بد بار تزگی ورکی اقیوی ده میخبل لور ورکل، او اقید وم ده نمکاره بزیز بازر دیر روی چم واکی ودش چدی. تو هم؟ او ویته بگه ده خبر چی ده خرس هم دوازه بود دیورتا و گوره ده پلان روم سگه روشانه کی. اه؟ خوبرس پوه یکه چی ده بازر دیر نمالو بگی که یه ده کوچه بی اون ونه روم زوخ ده یکه خشت لهو بینی یه غیرت ده پلندی پلان تو. ده پلندی پلار؟ او وای یاره، که داسې لاس پر لاس ناست وی او شراب دې څښل، نو لاس ته دې جایداد او کوټۍ نه درځي. او وای یاره، پر زخمونو مو ولې مالګې دوړې؟ تا ته مې د کوټې منشیتوب د دې دپاره نه دی درکړی چې ته دې زما د پلار پر باید زما پر خوا سې، پوه سوې؟ او وای ستا پر خوا خو یم. داسې خبر مې راوړی دی چې وایه ورې ټوله نشه به دې ولاړه سې. وایه. ستا هغه راجو پلنډي په یاد دی؟ هغه پلنډي نمبر یو. پلنډي نمبر یو؟ هغه به زما سه څنګه وېرېږي؟ هغه بې غیرته خو زه نیولی وم، اوس خو به زه د هغه او زما د پلار څخه بدل اخلم.
داسې وګڼه چې بدل دې هم واخستی او دا کوټې او جایداد یې هم خپل سوه. کشر خان، سهار په خیر. ویلی دی دی ګوری خو ستاسې کرچر دی. و هغه خو دی خو نن دلته او کشر خانه. کشر خان زد مه کوه، ګوره صاحب پر خپلو خطاو پښیمانه دی. راځه هغه ته کور ته غوښتی یې، راځه. ویجلی دی دې ته وایي هوښیار چد ی درې څلور خبرې بې ورته وکړه، ستا د پلار ټوله بغرري مې ورختمه که. هغه خو ستا پلار دی او پلار خو به دې کول ډېره ګناه لري. ورسه ورسه. وای مالتی ته نه پوهېږې، زه به شکېل سم. شکېل شکېل سه بهنه، هغه ستا پلار نه دی. نه دی. وای دی خو یا ته به ورسره ځې. بېرېږه مه، داسې خبره نهشته. روزیانم دا څه کیسه ده؟ ته خو پوهېږې چې زه د خان صاحب زوی نه یم، نو بیا ته ما چیرې بیا؟ ګوره خان صاحب خبر سوی دی چې تا ځان د هغه زوی کړی دی او یو ساده پاده انسان دی، خطا ایستلی دی او د هغه د لور په عزت دې لوبې کړي دي. ګوره وروره، ما د هیچا په عزت لوبې نه دي کړي. ما واده کړي دي، ما د هغه د لور عکس ولیدی، زه پر مین شوم. خو ما چې هر څه کړي دي د مینې دپاره مې کړي دي، د پیسو میسو دپاره مې نه دي کړي. خان صاحب ته ډېر درد ورغلی دی او ستا څخه خوابدی دی، اوس د خطا ایستلو په تور تا او پولیسو ته په لاس ورکوي. ته ګوره د هغه درد پر ځای دی، مګر ورته پام کوه، ما مه بندې کوه. زه یو سر نه یم، په ما کورو ځای هم پسې دی. زه به په پښو کې رولوژم کې ستا به ورې سره خلاصه کړو. ورته په ما پولیس مولیس مه خبروه. اوی دا خو هغه دی، الله هغه مو پیدا کړي. الله ژر به نټ بند کړه، موټر در روان کړه، ژر کوه ژر. خان صاحب لوړ دی، ورسه بخښنه ځینې وغواړه. خان صاحب، خان صاحب ما ته بخښه وکړه. زه پوهېږم چې زما څه غټه خطا سوې ده، خو دا هر څه ما په کس ته نه دي کړي. ما خان صاحب، خان صاحب په تا څه وسوه؟ خان صاحب، خان صاحب، خان صاحب په تا څه وسوه؟ ته چا وویل؟ خان صاحب، خان صاحب، دا دې څه وکړه؟ دا زما پلاران مړ کړي. بې غیرته، په هغه ورځ چې مې پولیسو ته په لاس ورکړې، د هغه بدل یې ساخ. دا څه وکړې؟ وایم دا څه وکړې؟ اوی ما درته وویل چې د خان صاحب څخه بخښنه وغواړه او تا مړ کړي. هله قومندان صاحب، هله قومندان صاحب، د زما پلاران مړ کړي. څه شي؟ تا خان صاحب مړ کړي؟ اوی دی ونیسئ. ګوره امیر صاحب، زه نه تښتم. تاسو دی روغتون ته ورسوئ، دی ژوندی دی. خان صاحب ژوندی دی. خان صاحب ژوندی دی. خان صاحب ژوندی دی. دونی دشت دی. خان صاحب ژوندی دی. دونی دشت دی. خان صاحب ژوندی دی. دونی دشت دی. بلاړی او خان صاحب ما ته را پریشوئ. دیپک، دیپک، دیپک چیر دی؟ هلته دی. دیپک فرزا وخت تاسوم، هغه د کوټی والا گجندر پرتاب نه دی، هغه چا په چاړو والی دی. اچھا وا، هغه اوس پر ما ته وانسوئ دی. ګوره کاغه مرسو نو د دنیا هیڅ طاقت مې نه شي غوړلای. ګوره پولیس هغه ورختون ته ورسوي، قاتل به خبر سوی چې هغه ژوندی دی، نو هغه به حتما ورختون ته ورځي. دا هغه تر مخه چې قاتل ورختون ته ورسیږي، دا هغه تر مخه زما او ستا رسېدل ډېر مهم دي. ټوله کور مې سره کوي، هغه پیدا کوي او که مو پیدا کوي نو د رشتانې راکش کوي او ماته راولي. ته په چپسي ګرځې، هغه چمبازه منافق او بی ایمانه. څوک؟ ستازم چې ستا سره یو ځای د پولیسو ماموریت ته راځي او د خپل ځان د ورکېدو عریضه کوي. دی وایي ته څنګه خبرې کوې؟ زه خو نه په پوهېږم. هوښیار چند ته خپل ځان ته ډېر هوښیار وایه. اوه وایه که هغه خو یم. ستازم ستا څخه بیا عقل جوړ کوي. هغه دوه نه دي، هغه یو دی. هغه نه غبرګولۍ ورور لري او نه یې هم همشکله ستا. هغه یوازې پلنډې دی، پلنډې دی او پلنډې دی. ته غلط فکر کوې، هغه دوه دي. وایي د څه شي غلط فکر؟ هوښیار چند تا یو وخت هغه دواړه یو ځای لیدلی دي؟ وکه څو وایې چې یو راسي نو هغه دوم ولاړ سي او چې دوم راسي نو هغه اول ولاړ سي. او دا هغه تر ټولو لوی جرم دا دی چې هغه د میتا صاحب د وژلو هڅه کړې ده. خسب بیا دې وایې دی یې هغه خپل پلار دی. تا یې څوک لیدل دي چې خپل پلار وژني؟ میتا صاحب هغه پیژني لانه نو پلار بیا د کومې خواسو؟ خیر صاحب دقیقه پلر ندی؟ دقیقه پلر؟ دقیقه پلر ندی؟ ندی؟ دقیقه پلر؟ ندی؟
هغه یوازې پلنډې دی، هغه دوه نه یو دی، او مهتاد هغه پلار نه دی. درځئ دوی دي ګډ چپ زبید بیډې لوډي یې یوې سره یې واده وکړې دی، بوی سره دې لاس واجې. زه هغه نه پرېږدم، زه به د هغه کورنۍ ور برباد کړم. شیرې هغه کورنۍ ستا د ور برباد به چیش کړم. زبید لوډي چې د کوچنۍ پیدا کېږي او د هغې بیا پلاره پاکېږي، نو د هغه سره بهښه د درځه زبل سره روغتین. راځه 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 روغتین ته راځه. ته ګورې هغه چیرې دی؟ څه شه د دغه څنګه لوړ د چپه لاس خواته؟ لوړ د چپه لاس خواته. بلې. راځه پلار جانه. راځه راځه. سلام ډاکټر صاحب. د د پلار وروسته غوا نه ښه دی، یو ګړی بعد په صد کې راځي. تاسو تشویش مه کوئ، دی د خپل پلار سره لیدلی سي. بلې و مننه. راځه. اوه یا د خان صاحب سره تاسو نه ځئ لیدلی؟ ولې؟ خان صاحب په صد کې نه دی راغلی چې په صد کې راسي تر ټولو د مخه زور سره وینم، بیان ځینې اخلم، وروسته بیا خلک ورسره لیدلی سي. د څه شي بیان؟ پر هغه باندې خو راجو پلنډې حمله کړې وه. تا په خپلو سترګو ولیدې قمندان صاحب؟ و خو د سترګو لیدل غلطی دی هم سي. چې د خان صاحب سره بیان واخلو هر څه به روښانه سي. پر تا خو لیې ولې را روانې دي؟ د خان صاحب د پاملرنې دپاره ډاکټر ستا، نرس ستا، او زموږ عسکر هم ستا. راځئ. هوشیار چند هغه پلنډې دی، خبر یم هېڅ خبرې کوي. وبخشه کشری مشری، زما کالی خو بسامی ولی ډېر په زورو مې اغوستي دي. ښه فامو یا غره جپلن بیا وخت راتلای سي. یا د بخښنه غواړم خوري، بخښنه غواړم. ما تاسو دواړې یو ځای لیدې؟ نه ما نه کوم یاکسن نه دی. اکس زه د بروسلی خور چوسلیم. چوسلی زه به د جکی چن خور سایکل چریم. سایکل موږ د سنگاپور څخه راغلی. شش سه د پښتورګو ډاکټر. پښتورګو شش سنگاپور چې چاو چې چوپو ته څوک یې؟ زه د جسی می د پولیسو امیر یم. شه امیر صاحب دې دلته ډېر خوشاله شو. دا څه کی ځغله؟ لمړی به مال ماتو کچھ خاصه په کم واټ کې دي. سمه ده سمه ده. ته دلته څه کوې؟ هه وان ته دلته څه کوې؟ اے کی څه کېس؟ ها موږ د سنگاپور ډاکټران یو. او واس چې تاسو دلته څه کوې؟ دی دی زه یو مشکل لرم لوري ته راځي. اے ده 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 دا به دیگه پیدا تا وسیل شده بچه کار دی خراتی ولی آقا کشنه ایجی در وزنی خواما بده وی خواما بده وی زبا پشل دکی که هر چه سم کم خورخی تا دینا نرازا بیره جی ما زبا هر چه سم کم تا رازا دو هلا رازا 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 زتا تم تا برازا ما تا یو جگه یه ده یه یه سنز غله بی داری که یه تو ولی آماده شوی ها تا دا کشنی وجوده تا سنگ آماده شوی دا اوس مینه ده که گناه ده تا دا کشنی و جنه ده غاره سنگه کشه شال اخو برست جزه ده شرابه پنه شکه وال نستو زه تاسو دوا پیشه کرده وال او بدنامه سس ماما اخشه جانه اوه چه پکه مرسو سه اخشی سا آواز خراب سوی ده اوه تا آواز ده زواجوان خراب سو راجو ده تا تو وای چپسه که بدا کشنی و چه سوی وای نستاسر خوبسه جور سوی وای تو پر دیگه پام کازه با خان صاحب تو ورسم نه کی گده که که دایسی نوز مادر واقع رو بخش مالتی تا گوره Thank you.
يسري يسري يرسي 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 يا زكي لارجانا هو وشغوره سويك استاذ زفرة جو اغا كاتل لارجانا هغا كاتل ندي دا خرطة ددش كده دو دا بارسيويجي هغا بدي كاتل هس خبر ندي لارجانا هغا بيقونا دي هغا وشغوره ننيا ولور دا بلاس خدخ بالخوان دشوان خيرات والي هغا وشغوره تدارت وواه چه وغوي تا چه الويلي دل هغا د سنگاپور نرسانی چی وی هغه هغه درسایږي بیا دې به سره شب وکی زه دې پرېږدم هغه دې پرېږدم مال خاطر زه به له هغه ژوند نسم کولای به له هغه ژوند نسم کولای سره خاطر تر دې دې دګیا خلګ دې وشار چې وشارې دې دی اول نن ساده پاره دې بل تر وشارې کوم سبد سره زه مجاله ای وای زبه سكرتير Yeah!
پلان کوي بهګه ته ګریب شيږي هو ای اوسهر څنګه ما پلاره زما خسره دا توس چیرې زړه یې چیرې تاسو څه کینو کلا راکی ته مې لږ غوښنه زبروره دا زالم زیو ماته د تکلیف را کول د پاره پیدا شوی مخې انت کانتی کې چمونه کی ای دالي درلم اله جر کو زل بیا زما لاس کېږي ای تاسو را زړه ولم خپل را وځړې دي ها خو خپل فاجه دې بده دې دلی او هو را و دې نه ویلی سره پلار به چی نه وایته څه پلار پلار یا ده یار خو راکشه سوز پر اول به خو مو دې دای زه مو کېږه بعد دې دې کې وای نه مو کېږه یار کوم کې دلی زمر کېږه مو من نه سه وای را و دې سه یار زباب زباد اس زباب بلاز گراله او بابا داز ما پشاده زما پشاده زباب شه که بده زباب شه زباب شه زباب شه داد تری خوشتوی زری خوشتوی او ایت نه کی خنده ټول پلان دی اندی گذار کړه ته چه بزه بيدری بکوه بیګیدات ایوار کو رسواس وله وستی بیا شوز کای گوسی دی و نه کړه دغه شی سیجه او شر چن صاحب ما خورا جو بخشی ته همو بخشه دی دی خوزوخ دی که زه پاگت گیاله و بخشم پلار جان داتا چوه شیف زه بوتپکی بکوه تاز ما کوتی تا وکتل نو دی خپل لور ده تاور کده وکه ده نن سخ آغه کوتی ده دسوه ده دسوه یا ما تا دادی دا پلاس راله زه کوتی موتی نگوارم ای زین ویخه زما زوی خوز ما ده وجلو حد سوه کده او ده وجغورلم ده نن سخ دی زما زوی دی اگه اوخ سیدی خو ده ده بس را دیر غش شب کردی زبه ده بیلی لوش و یه مور بر باید که شب سه و همگی پر جانه ما ده بخش وکه ده ده هر چیز مواره زیمه و پلار جانه ده سی یو آیی دوی دواره یو ده بل سر دیر می نکیی دوی دوه و ده اکسه بسه وکش رو اسوه ستا خوند خلقو پایلا با هم داغه سیوی ستا داسی میلیونر زوم پکار و چه لش تر لش آغا باید دره زر جریب هم زکا ولری چې د هغه وکور ته پکیر هم راسي نو په موټر کې باید راسي او په کلی کې باید دونه خلق نه وي لکه څونه چې د کور مزدوران یې ها دا خبره خو یې ورځ به واده رام کور ودا ته وکته به څه خبر شوه زه یې واده رام کور ودان ته یا یاره دا دریم چم دی څنګه سو یو پلنډي او بل مستری کاسل کی خبره دی ده پر ما باندې د لونی دی دی ګرانی ولې نو ما غوښته چې په شهزګي کې واده کم خدای زګي به ګسه هیر و چې د نصیب لیکلي هیڅ وکړې چې په بل کې ولای پروا نه لري وسبه بیلل او دی وګټل هی دلته راسه هی ته بلار څه نه کینې کې خانه اکسیدنه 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 ما یو دایس خبر لا ولې دی شپه ولې دی اسمان نه باندې لیږي تاسو نه به وچو دی او موږ که په لرزه دوه سي شي شي ان زديسه دای ساده نه دی دای پلان دی به इधर आ तो माला उसने है सुहाना इश्क है दीवाना रूप का खजाना आज है लुटाना आगे दीवाने वाले सीने से लगाना गोरिया चुराना मेरा जिया गोरिया चुराना मेरा जिया पैसा कमाना मौज मना जब दिल न लगे